سم الله الرحمن الرحیم سلامونه نې کې هلې مې مونای ګلونو او ریډونکو قدرمنو لیدونکو هله منډم چې روغ او جوړ سه او کلا سار پهل خلایو و سی په ټوله کې لاس نه پکاو او ټوله غو ناروغانت دواکاو او د الله ل د دربار څخه عاجل روغتیا غواړو چې هغه یې ناروغه دي او یې هم صحته کنه نه الهمنې تاسو هم زرت زره عاجل روغتیا پرسته موشي او خپل کارونو ته خپل ځنچا را پدما ورکې او هاګه سن هم چې جوړ دي دعا کو چې تل هم د سړي روغ او خوشاله اوسي هر چي شي آرام ژوند وکړي او احساس خوشحالي احساس سکالي زمونږه هیله او ارزو زمونږ دعاګان دي که درمنو لیدونکو راغه لو سټاخ خبراورون موبایل کړل هېلمنه شریخ خبراورون تروسه شیبو پوره ساسې له مو سر پاتې شیو موږ واځې فرنيو ترڅنګ هم کومې برخه چې په دغه خبراورونه کې موننن ځای په ځای کړی او تاسو یې غوړ دروان نه کونو ساسې د خوخه د پام ور وګرځي خپرونه کې ما چې زموږ سره همکارمه عائشه سلیمان خپل هم را سره ده او په ټول کې بل خپل ټول ټکنیکی او نشراتي ټیم سره حس کوي چې تاسو یې واخله خپرونه در وړاندې کوئ عائشه صدام سر په خیر وي حسینی ست هم سره په خیر وي ته هم سره وی البته سلام وی ځکه چې تاسو یې داونه ووکړل د ناروغن مولتاز من ناروغي نت سلکت خبر شوې bale ځکه کوم ادواد تر وکړه زه هم خپلوار سره خپل سلامونه وړاندې کوم په دې هلې یو چې روغرمټ وو سې لدون کو او کولی سهار مو د هلمندین ټک پهل کړی وو سې په مس څخه موبایل پرې وسی او په دې هلې یو 74 پای شي وو د خپرونې زمونږ لیدونکو وسی او مونږ یوازې ما پرې کېد څنګه چې مونږ د خپرونې په بلې بلې بیل برخې تاسو وراندې کوو د میلمانو کول وته په غړ لر تاسو هم 700 د خپرونې البته 300 کورونو په 2 ساعتونو کې چې میلماني و تاسو هم نن د سه شنبه ورځ زمونږ یوازې ما پرې کېد او په دې هلې یو چې تاسو هم از مونږ خپرونه وینی او مونږ یوازې ما پرې کېد په دې هلې یو چې خپرونه هم تاسو نیولې نشي bale نو میلمانه خداسه میلمانه چې چای ډوډۍ نه غوړي ځه همدا چې لمکس راکېنئ او زمون خبرته پاونې چې مقدرمونو ملوانو ته چې موږ دلته بلنه واکړې دغه خبرته پامونه سي ترڅنګ هم بهاره بارګي چې ساسیس تون سي لاره په وختونه لاره هم نظرونه لاره نو هغه لمکس شریک لري فکر وکړي چې همداغه یو ډېر خه کوروتو په مول لمسخه کړای وي <applause> ددون كون هم بخبرونه کې اډینه موضوع ټاکره دغه موضوع چې زمو په ټوله نه کې زخت زیاته مراوجه داخو لبه د مغه ورتوی له سوتې بیا ډېر منفي پال هم په ژوند کې یا همځمو په ټوله نه باندې یو خوله راځي اשי هغه دا چې زمو په ټوله نه کې خلا چې ما شوم نو пайда کېږي ترون چاغه ما شوم ورځ په ورځ قطيږي یا لویږي هم چیرې رات بدلون کوي هم خو په بخو... خله بخو... ججبانې بخو... بلومې ځکه خبرې کوي <applause> هغه چې د کورنۍ د خانه د دي دې منې څه په ما شوم باندې بلابل نمونه خوله کېږي هغه دا چې هغه بیا د خپل کورنۍ څخه وزي او ګوندې تې ګوندې څخه تول قران یو ټول فامیلې خنوادې ته بلخه هغه مشوم هغه سم پرورسې چې خوندې ته زه هم هغه نوم باندې چې مشوم توپ کې دې ترڅنګ چې خپل اصلي نوم ده دنازه چې مور یا پلاړ یا اما خلا خواندو وروڼو چې کوم نوم پکې هغه په پات کې او څلغنه حتی د ډیر د سکهسان دي چې غویا ته ځواني مرحله ته هم رسیدل دی اته عمرونه د 120 نه نور نه ځکه ته جته عمرونه ډیر څه وي دي به هم په هموغه نمونه چې به ډیر ماشوم ټوب کې کورنۍ ورته کېده په هموغه باندې دی کې دغه چک کې د چې کېری یعنی د ماشوم ټوب سره یا هم د هموغه عمر سره په کټو سره 389 په چا باندې کې خو هغه سمته په کټو د نوم انتخاب کړه او کېری بیا یو انسان ځواني کې یا هم عمر ډیری کې بیا هغه سینور ته اخ وسل کېږي د ټولنه د وګړو ونه هغه د چي د په شخصیت باندې بعده هغه ځکه چې سمه یو کس مخ په خپل بيچته نه وي چې دغه نن زمانه خو کې چې ماته ما اخلاقه د نزاکت نه وځي همغه هم باید دغه په پام وکړي هرڅو خپل نوم نري او به تر ماغه چې په خپل نوم باندې یې کړ بله حسینه ډیره مهمه اما موضوع هم البته خبرونه ته ټاکل د ځکه چې مونږ په ټوله نه کې ډیره موضوعات سره مخامخ کیو خو د بعده مرغه چې په کورنۍ کې وي زيني وګړي البته په هغه کې مونږه ډيري وخت بيسودان هم نو مرتوا کول شي خو د ډې ورو وخت اوس په پهنتنونو کې هغه مکتوبونو کې دي بل کېږي ځکه چې هم ډېری وخت یې سره مخامخ شوې ما نو دې هیله نه کوي البته اغه ځانګړي هیله یا هم اغلوې دریس چې ځان ته وټا کې نشي ټاکلې نو په ټولنه کې چې بل ورځ راشي نو اغه نوم چې ورته خسل کېږي نو د باد مرغه چې اغه په غي باندې شرمېږي یا هم پرتلون کې خپل نوم نشي اخیستلای یا کلکل غواسينې په امتوګو وي ما یو ته هم اد پښنې پنو میا دیږي یا هم ډېر مشهمان دي چې اغه ته جنازه وایي خو په د باد مرغه یا هم یو بل دا ګټیا په چیرې کې په خاط کې پوست کی په جړکه ولري بس د موږ مشمتوب را چې نو ورته واخصه مناسبه خو همدغه خبره ده کنه چې هغه خپل په دی باندې اوله په ډیر ناز باندې دوی په دی مون باندې ورته اواز کوي خو پر اطلنکی کې د دې ديري ستونزو مخه مخه کلکل خداسي کیږي حتی بیاوی د کورنینو د دات سندای چې ته مونږ ته د البته تذکرینو مونږ ته کتاب کوي ته هم دینو سر بلاتیانه لړینو په شرمګینو مونږ هم کوشش وکړو چې د خپل هغه ار څومره چې مشوم هم وی خپل شخصیت د خپل پسترګو کامرانش موقع حفظ کې په پرتله کې کې هم دا ډېر په عزت ژوند ولري نو هیڅ څوک موږ په خنوم انسان ته غا ګوکو او ډېری کورنۍ البته د ماشوم توپ نه دي دی سره مخامخ کیږي کی چې دا به مرغه چې موږ ته موږ مونگ البته کبن سټي د دی دینه کینو دونه ویله لرو چې پرتله کې هم ټولنه کې په عزتمند وګړی وي <تصفح> دا ته لا شک هم انده شېده پټوله کې کله چې انسان پیدا شوی خلخ شوی تابع نشه هغه یو خالق لري او هغه خالق له چې هیڅ کله مونږه په په څینشي خلک دی نو اوس بلان مونږه پینې وکنه څوک ولا نو څنګه به په انسان باندې چې هغه سترګې شنیوي یا توروي یا هرنګ یا جلتنه غنمرنګ وي سپین وي یا هم تور وي یا د قلل وړوي یا چټوي نو په دې سره چې مونږ یو چاته د دغه چې نوم آخر لو او دغه دغه که کوم خصوصیات چې دغه په وجود کې دي هغه راځایر او نپړه تل شکه چلته دي الله پاک تر یعنی مونږ به غواخ فکرې و یا مونږ به دغه په چې چې خفي په غو مونږ نکړې و هرڅوک یو نوم لري په بال کې خو ما اندوپلرونو ته دغه لازمه ده چې په ماشوم ټوپ کې چې ماشوم پیدا کیږي نو یو ډېر خلای اسلامي نوم ورته کې خپله سي تر ټوپ راتلونکي کې هم هغه خپل نوم نامه بنوب یړځه کې چې په ماشوم باندې نوم یو خلکي جنو ک هغه خوي کې چې بعد یې ماشوم پکې مقصره نه لږه کېږي ماښام ټول کغه په دې د مونو یو خپل دغه واک یو صلاحیت نه لري دغه صلاحیت کورنۍ پر اړوندې کې په خپل کې خو به څه کو چې یو خلای نو یو اسلانه امینو یو داسې نوم چې پرتون کې کې هغه ماښوم چې ځواني کې د بلوغ مرحله تر سیاغه په بوي اړیداسې نوم کېدو او رسوي کې بیا په ټوله کې ټوله ته موږ لازم اړ نه چې وځي چې مور یا پلاړ یو چاته ناز نه ونوم واخې بیا موږ هغه همیشا تعقیب کوي هغه مرتخلو دغه نپاته همزه موږ په ټوله نه کې مشان ځوانان کې چې په مجلس کې او چا سره مخام ګو خو سمه مخبل نو مخلوق کله چې یغم کیس مجلس خوتنو کوم نیوکه ننګرته چې دغه وجود کې وهغه نو ورته چې پلانای کوي چې دا سوي هغه سو دا ته کې دي چې واقعا کې مونږ په خپل ټولنه کې ورته متوجي او پام پیو کلو خپلې جيبه ته خپلې جيبه هم کلا د هم بل مونږ د خپلې جيبه نه هم کولای شو چې اوسوک اسمان ته ورسو ډیر لوړ پوره ته ورسو ډیر هغه خوشاله کو او هم خدای مکر کولای شو چې څوک ډیر یعنی تفقرو د ځان ځخن په ټولنه کې به هڅه کوي چې په ټولنه کې مو سټونځي ډېر زیات دي هغه سټونځي نور منتخب کړی دي او مونږ نسو کاله چې هغه منځوي سغه هغه سټونځي چې مونږ لاس رسایت دلودله سو او کله چې هغه په خپل لاس باندې حداقل په ورو ورو سرغته د پټه کېدو د خټه راځه خبر دیوب سره به مينې کويوب سره په سمیمت فضا کې ژوند کوي هغه حداقل یو بل ته په احترام کوي او کڅو پښتون دک تاجک د هزاراده په دريجه بغګيغه پښتوجه بغګيغه همز مغنو جېم چې زموږ په هیات کې مرویږي د په هغه جې بو غګيږي په ټوله کې به هڅه کوي چې ټول مسلمانانی او الحمدلله او دی الله پاک بندگان نو په ټوله کې اسلام کې راغل دي چې مسلمانان ټوله وبسر اخواني وروننن نو هر کله چې مونږ په دې باندې نه غواړو چې خپل خورت خدای مکر یوبد نو مخلو ی خپل برور ته په باده سرګوکر او ګرو نو د ټولن غړو ته به هم همدا سکه بله نو پایل به هم باید د کورنو څخه وشي چې دغه 65 هم د کورنه د البته د امور او پلان نه خدل کې یا هم هغه وګړي چې ما شومان سره یو جزوی ژوند کوي نو فراتلم کې چې هغه ټولنه او مخه مخکې کې د غوي کوم قصور فکر نه کوم چې ویه حسيني نو ځکه دو چې د دې کور نه دانو مخې سل شوی دې 109 100 100 د دروازې نه د کور د نوم او ځینو امدادې چې د دې شخصیت سره د ټوله غا کریکټر یا هم موقوف د ټولني موقوف سره مخامخ کیږي او پرتلن کیږي هم مرستې رسوني البته پیدا کیږي دا چې مونږ به هم د خبرینکو خبرونې سحرانه شي بي دي دا چې مونږ په خبرونه کې بلا بل بل برخې پامتنې وليدي او تاسو به هم ډیر په تمانه پاتې کوو دا دا هوا حالات بهم تاسو ته وران دی کو چې دا هوا حالات په کابل کې یا هم په نور سیمو کې تاسو خبرتیا نه لری تاسو هم خبرتیا تلل کی حسینی کدي خوخی لړ شو د هوا حالات لدون کو ته وران دی کو بله لړ شو د هوا حالات په ګر سره افایل به هم بیا هم لکابل څخه کو چینل په کابل کې هوا چرنګوی وی ویله سوچې نن به هم په کابل کې اسمان اوریز وی د ورښت امکان په کې اشتاد د تودخې وړ درجه څول لا ساوټټې هم دولس ګردیز به هم اسمان برګوي د تودوخه لوړه درجه 2 شوټیټه هم نه او هم درنګا جلالبط یا ننګرهار کې بننن اسمان شین دی د تودوخه لوړه درجه 7 لوړ دی او ټیټه هم 20 درڅنګي کندهار به هم اسمان شین وي د تودوخه لوړه درجه شب 35 او ټیټه هم نونس بله کنده ها رنګ هرکه هوا گرمسوی ده حیرت کې به هم نه اسمان برګیوېږي تودوخه لوړه درجه اته ویش ټټه هم دی السته همدارنګ مزار شریف به هم اسمان برګوېږي تودوخه لوړه درجه ډیر شوټیټه هم شپه ده او همدارنګ پرپصه وکوندسته لړسو حالت به به هم نه اسمان برګیوېږي تودوخه لوړه درجه 33 شوټیټه هم ولسته په پای کې فایزاباد یا بدخشان به هم اسمان برګوی د تودوخه لوړه درجه دیش او ټيټه هم شپاړس دا د هوا حالات لیدونکو تاسو ته وړاندې کړل زکه چې هوا سړه او توده شوه د ما هم چایلاس کینیوالې په دې هیله یو چې البته په پای کې هم حسيني ویلې چې دې په هوا کې ناروغه کیږي نو دوی دوی په دې غلط فہمی وی چې ال حوا گرم شویده بله گرمی جامي واسي او امداسي سړي جامع شي نو د بعد مرغه چې د هوا بدلون سره د دوی روختي هم بدلون رازي نه پام دي هم ډير و کې تر سوچ دي هم خپل روختي ته پام وکړي بله ولکه څنګه چې نن سهار راغله لون او کابل کې اسمان څا مو شین وا او لمر وا وکلا چې ماشين ما ديګر کې نو هم هوا سړ کې کې هم ورېزی لپاره کېږي او هم د ورس هم کوي کېږي نو دغه حالاتو کې باید پام وکړو په پا ځنګري توګه د چي هوا خو بدلون کړي بالون هم چې ووري خو بیا هم زموږ په خارو بازار کې همغه ډوډۍ دي او همغه خاګباد او خور دي هغه وخت بمزه کې چې اسمان شینوي هم لمړي نو باید چې پام وکړو کله چې د کورنځ خبه هر روزو هره اقل د ماکسخه ګټو اخلو یا همک ماکس نو په موټر کې چې جو باید کوشش وکړي د موټر کې کې کنه کوزکچه همدا خاورې دي همدا غرد وخدچه زمونږ د ناروغي او لامل کې یقدرمنو لیدونکو نو هم خبرونه کې نو قدرمنو میلمنوتابل نه ورکړه د دوسر محمدین موضوع تکل چې ورسره بس وکاو لماني چې په وخت سره اسروته راسیګو کوم وزرات میچ شریک ټاکل د وسر شریک په پال کې خوبه بهروز خاوري د خار جوړاون وزارت مطبوعاتي صلاحکار سره وي پټوله کې په هغه خارګوټي ور سره خبره کوي چې تقریبا دغه خارګوټي 4 امکانه د لودل چې په یو کال کې بشپړې شي لږه د مرغه چې دینه سنځ په کرمانس اسول او روسله پنځو کلونو څخه نه مې له څه شي دوه ورځې مخکې دا خرګو دې ولسمه چې لخواڅ خائف تا شو او چاره بشپړې سولې کار به پیپل کېږي نو د همدغه خرګوټي پاکل بل دې سره خبرې بل ډېر عزتمن مل محمد خبرونه ته راوړل دي چې ډاکټر شاه محمد البته د غخونو ناروغي متخصص چې د غخونو ناروغي په حق له بونګه ورسره خبرې لرو چې نن او سبا هم ډېر د ناروغي دل کېږي يا هم غخونو ډيري د من خويندې من دي يا هم ورو نه ورسره مخامخ وي غخونه خراب وي يا هم دلته صحیح تداوینه کېږي و خو بي دوه ورځې ورسته بیا هغه بیا خراب وی بیا هم د بد مرغ چز مونږ د دې تاد د غاخنو تداوی په خاطر لا اقل چدل ته په هیواد کې تداوینه کېږي نزي دوی गवندي هیادو نو ته تر څو د غاخنو تداوی کې ځکه چې د از مونږ د خپل د سترګو دیت هم د نه په دې اله باندې چدل ته هم په صحیح دوغه نتیجه ورکي او د غاخنو ستونزې هم ور سره شریک کړو بله نو تر څنګه هم په بلخه کې بیا هم لدون کوته به د اثر او بای ودانې کوچی نه په د کابل او د افغانستان په صرافو بازارونو کې به د یو شمیر اسار او تبادله چیلکامل دا و لري خلک ورنه استفاده کوي په څډه غولوي او پر به حمله ډالر څه خو کو چې نن به د یو ډالر قیمت په کابل بازارونو کې ویل <سؤال> سوي چې یو ډالر <مشترا> په اوی افغانيو شل <سؤال> پوله اخسل <سؤال> کیږي او په اوی افغانيو 25 پوله خرچيږي امدارنګه البته <سؤال> پاونډ به هم یو پاونډ به هم او نوې افغانۍ او اتیا پوله پیرودل کیږي او اتنوي افغانۍ به هم پوله لکیږي او ترڅنګ هم یو سودي ریال به په اتلا سفغنې 15 15 پوله خرڅل کیږي او په اتلا سفغنې 15 پټه پوله خرڅيږي البته یورو هم یو یورو هم 15 اتیا افغاني نوې پوله به پیرودل کیږي او شپږ اتیا افغاني او لس پوله به هم پوله لکیږي او ترڅنګ هم یو د اماراتو در هم به په اتل اس افغانه یو 1500 پله خپل کیږي او نونه افغانه یو 15 پله به خرڅيږي زر ا پاکستاني کلدار به هم 1500 اته 15 اتیا افغانه به هم پرولل کیږي او 1500 اتیا افغانه به هم پرولل کیږي او ترڅنګ هم زر هنده کلدار به په یو زرو شبيته افغانه اخسل کیږي او په یو زرو 15 شبيته افغانه به بهته پرولل هم خرڅو کیږي یو زر البته ایرانی تومان به هم 200 افغانه یو یا پول افریدل کې پیرودل کېږي او 12 افغاني نوې پول به هم پرودل کېږي او ترڅنګ هم یو روسی روبل به په افغانيو لاس پوله خپل کېږي او په افغانيو شل پوله به خرچيږي هم دا رنګه قیمت به هم د سپین زر په بازارونو کې 150 افغانيو یا هم ته د دې ته 150 یا هم 250 افغانيو ترمنځ به وي او هم دا رنګه ستر زر به هم 3110 افغانيو بله نو دا و دې اثارو به ترڅنګ هم د 100 زرو د 100 زرو قیمته به چې د هيواد په صرفه یو کې په دغه آثارو یا هم په دغه قیمتونوب تبادله سره نيسته او ترڅنګ هم لیدونکي مو هم به هم د خوراکي موادو هم د چاپی موادو ګټه مو هم راخستې شي تاسو سره به شرکتو هر کسان چې غوړي شي دغه مواد نه وبخلو یا هم وخت نوتدل شي په همدغه نور خونو د کابل په ټول کې د روان سال په بازارونو څخه ډیر کار توفير باندې چي د سلپشن موبایل د چي دوکاندارانو خو بیا له کما یو ډیرای رولینو دغه په توفير به خرسي کې او بیا هم يبا ویل سوچ نه سلوي كيلو يا هم يبا بومنۍ بوچي وړو قيمت بننه په بازار کې بیا هم په 155 افغاني بي همدا رنګا 15 کیلو یا یو بوجي ابوجهي اوري جي به هم 2450 افغاني او تر څنګه هم شپږ اصلي ترغ وړي به په 1500 افغاني یو کیلو غوخه به هم 300 شل افغاني او تر څنګه ویلسوچی یو کیلو ګورا به هم په 1500 افغاني تر څنګه یو کیلو غاز به هم 150 افغاني قیمت او هم درنګا یو لټر دیزل به هم نن په 2 سل وخت افغانه او 1 لټر پټرول به هم 2 سل وخت افغانه په با ننني بازار کې چې تاسو هم کا خبرتیا نه لرئ چې دغه زایونه چې دي چې تاسو ورن خریداری کوئ د هم د ارتزاقي موادوبې وي چې تاسو منندې کې به د هلي وو چې تاسو هم خبرتیا تلله سره کړی وي bale نو قدرمنو لیدونکو ساري نه شیبي دي او تاسو به هم هلمانه چلو مصرفات شي زمو قدرمن ملمانه به هم په ور سره راځي او دغه موزات ور سره شریکه او تاسو هم کولای شئ هم اړیکه ونیسي په سفر سره شوه ځه شپږسې ولا شپږسې ولا زموږ دې خبرونو د موضوع په حق لمه خپل نظر راڅخه شریک کړئ هم کولی شئ د زموږ د خبرمونو ملمنونه چې کوم پوښتنې لرئ غواهم لمسې شریکریمګه به هم خپل ملمنو څخه پوښت او ترڅنګ هم کولی شئ د ران سر فیسبوک باندې خوکه کړئ او کوم موضوع چې موږ شریک کړی دی په هغه باندې هم خپل نظر لمسې شریک کړئ دونکو بیا هم په خیر راغلی <سؤال> او سر خبرونه د څرنګه چې مونږ تاسو ته په پیل کې هم ویلي مونږ سره ډېر عزتمنو درنو میلمانه په هم مونږ سره په خبرونه کې وی چې مونږه اوس په البته خبرونه میلمه هم مونږ سره په استودیو کې دی چې خغله ډاکټر صاحب شاه محمد واحد یار د غاخونو ناروغي او متخصص او معالج مونږ سره په خبرونه کې شتون لري چې دوی ته خغلاس سوی پټوله کې د غاخونو ناروغي په حق لمګه ور سره خبري اته لرو سلامونه ډاکټر صاحب خغلاس پرونی ته سلام ستګي تاسو هم سهار په خیر وي تاسو او او ستا سودی ټکنیکیم کارونو او د افغانستان ټول ولسته سلامونه وړاندې کوم نو الله دې وکړي چې روغ او جوړ خوشاله اوسه ماشاالله او سي مننه کوم ډاکټر صاحب خورا ښه سترته وای په بل به هم دې ته ښه وکړ چې اکثرا کوم ناروغي چې د غاخ اړو نه درمنس کیږي چې په لاته نو خبره وکړي هلته چې د غاخ کې جنین ناروغي رامنځته کیږي د راخ دي د امراض په ارتباط باندې خو لمودو مودو رئيس تحقیقات کیږي چې د دې د عیلتون معلوم شي خو هغه خاص عیلت د دې چې کوم د غتر وسه پورې دقیق معلوم شوی ځکه نه ده څخه چرته دقیق یو شی ماینس نو دغه تدویب یا دغه مخنیوي اسانه نو مختلف عوامل دی مختلف ميكروبونه دی مختلف بكتيرياګر دی چې هغه د غاخن په خرابیدو کې ډیر زیات تاثیر لري فرضن د مریض حفظ صحه نامرات کول د خلیه فرضن څوک برسنه کوي څوک غذایی مواد خوري غاخن پاکوینه او د دغه خوراکي مواد کی چې کله د خوراکوسی او د الته پغښونو کې پاتې شي او برسونو کې الته بکترياګانې نمو کوي چې بکترياګانې بي او اسيدونه خپل افرازوي چې د استرپټوکوک موتان په نوم باندې ديږي چې معمولا ډیر زیات تاثیرات د استرپټوکوک موتان ل طریقنا پغښونو باندې تاثیرات بدا چی او د غښونو تورواله یا پامه اصطلاح کې ورته دي غښونو چینج ورته وایي پامه اصطلاح کې چپتبيستي لکه ورته کاری سوې نو دمان سترزي او بل اخره د مشكلات مرسته پیدا کیږي او د معمولا وی او د تقریبا پټول نړی کېسته تنا په افغانستان یا په نورو ملکونو کې دي کې نهسته پټول نړی کې د مشكلات تا او تروسه پوری لا ديدي یا وزنې تدوي رستوریشن یا دوباره دکول دغاختی نو بلکوم دغه صحه کیناروغي یا دونه موکر لا یو عامه اصيلات چیز موږ د خلکو په منځ کې معموله د غاخه چنجي و خلک دغه چنجي واقعا نم وجود لري کنه یوازې غونده ما خو تاسې مخکوي ل چې دغه باکټرییاګانی چې کوم اسیدونه افرازي دغه اسیدونه باعث دي کیږي چې د غاخونو انساج تخریب کی نو اکل چې دی غوخونو انساج تخریب سي نو دیغي نورسته د تورواله منظرهزي معمولا په دویمه طبقه کې دی غوخونو چې یوو اوله طبقه ده چې هغه مینا دی غوخونو هغه کې هغه ډیره سخت وي هغه په مشکله باندې وي معمولا په دویمه طبقه کې منظرهزي چې هغه د منفزون الله رنا اسیدونه داخليږي اولتاغه اغا کار کوي او ترغه ورسته بیا مشکلات مریسته پیدا کوي چې یا درتون وي یا تورواله وي یا بل وي یا بل وي نو دا پیدا کوي معمول اندسه بخانه سره معمول اندسه هم پیخيږي چې کله توروالې يا دغه كارست غخت کوم دي دا مینا دي غاخه تخریب کړی نيوي خودیننه موجوده وي چون منفزون موجود دي او دیغې لاره نه انتقاليګي الته اسیدونه او غختوري کې مرستې احساس درد کیږي خو لیکندغه چې غخت وګورې نو غاخه روغ وي داس مریض لپاره به معمول انده توسع کیږي چې تاسو یې وکسره وخلې چې ایکس ري وخصر سينو په کې مکمل معلوماتي چې اوس دا تخریب تر کومي اندازې پورې ده او په کومه ساحه کې وجود لري بیا دغه دي لپاره د تداوي اختتام بله د ډاکټر سويدي ترڅنګ چې دغه د غا خونو خرابیدل موهم ویل چې بیاغه تور اوړي بیا هم نور دسي روغ غا خون هم کله کله بریښ کوي هم اساسيات ورته راมายسته کیږي د دې دلیل او عمل څه ده بله دغه غا خون دسي هم کېدې سي د baseX ترماګاني دي تروما یا ضربي چې په غا خون باندې وريديږي د ضربي یا تروما مقصد نه دي چې یا د څوک پدشي وه سی یادې فرضاً پدشي حوادثات ترافیکي یا همغه خراب شي یا همغه خراب هم سي ترما ادم د دا چي کله یو انسان چي کله ډير ګرم خوړو وخوري او ورپسې ډير یخ دفتان استعمال کوي لدی سره د غاخنو سنسيټيويټي حساسيت منځ ته راځي معمولا چي دا بیا تداوي لري او دغه تداوي پاساس باندې دا برتکور کیږي نو دا سه هم د چې غا خراب نه وي تور نه وي بل مشکل کې نه وي خو حساس وي د نو معمولا دی مریض دی بې پروايي له وجې یو مثلا دوه ما مسله دا, دا چې کله د منګونه چې په غاخونو باندې تشکل کوي د منګونه چې کله په غاخونو باندې تشکل وکي په دې کې د غوري دی غاخونو چې کومې دي د کتر ازي او هغه ساهیزه غوښونو چې باید په ټي وي اغه لوچي بله نودلتا سیالہ دی حرارت سیالته کوم د اغه ډیر زر اغه اسب ته انتقالېږي نوماغه دا چې مریض په دې کې احساس وکړي چې غاخنمه بریخي رک روغ دی بریخي راغور نو دغه لاتو هم کېدلای شي ترڅنګ باید لیدونکو ته یو دا ریوه کو چې تاسو هم کولی شئ اړيکه ونیست زمګم کرن به د اړيکښمنه ستل ویزونو په سکرین باندې او د غاخنو اړه چې کومې سونه بوټن لري نو دا څه سبب وزواد درک دښې څه پرزودی موجوده چې وس ځینې وخت ځینې کسان د غاخنو ترمنځ خلا یا جعفرمنځ کې دې لتم چې کېدل شي خلاخ په څوی لتون کې یو خو نارمل یو خو کانجننتل یا ولادي شکل بندمنست راځي چې ډي اسټمر توي معمولا په مخکيني غاخونو کې منست راځي دي غاخونو په منس کې معمولا کته څه کتلی وي داسې کسان شته ډیر به تاسو لیدلی وي او شته هم چې د دماغ غاخونو په منس کې مسافه ډېره زیاتی نو د دې تر دي اسټم وې د ځنته یو مرز دو د دې تداوی او علاج ستا او امکان لري کیږي او یو بعضه وخت چې یو سړی مسینګ غاخ ولري یا مسینګ ټوټول لري چې فرضن یو غاخي وسته لید معمولا په کینین غاخونو کې کی یا په سنټرال غاخونو کې چې مخکيني غاخونه دي نو د چکه یو مرز له لاس ورکی نو په دوامدار شکل باندې چې بیا هغه برتر استورکی نه یا امپلانټ نه کی, کی, کی. کی یا فرضاً هغه بلغاخ په کې نه جوړې کیږي نو په دی څنګه غاخونو باندې فشار لوجنه بیا د غاخونو په منځ کې فاصله یا متخلخل منځ تر ازي چې هغه همشت نو ديغي علاج به ادا ده چې اول کله چې یو غاخه چوکله لا صبر کیږي دفته بایدیا بریج ورته معمول اندلته افغانستان کې یپنور نوړی کې هم د سیستمز دا او ایمپلانت هماس دا ایمپلانت ها غوښنه دي چې صرف یو غاغ غرسکیږي په ورای کې پدې اډوکی دې ځامه پډوکی کې غرس کیږي او لغنه ورسته په غې باندې کراون کې کول کیږي نو هغه غاخه داونه موږ څخه غره پدایښ نه کچې د غخنو ترمن فاصله وي دا دغه تدوي هم امکان لري ادبيات څنګه تاسو قالباوي او کنه ځکه ما څه اخو د څو اكونو ترمن وي هغه ډیره کومه وي او نو دیاستم خو په خپل د یو مرز ده او تقریبا په ټولو جينو کېسته خو دغه تدوي د چې مریض ته با یو او پی جی خپل او پی جی مکمل عکس د غاخنو عکسل کیږي او لږه نورسته اغه مریض ته دا توصيه کیږي چې آی اډي د پارا او ارتودانسیټي معمولا هغه براکټ چي لګيږي پغه کول کی هغه او ارتودنت مرستې توصيه کیږي نو بیا کله چې د مریض د عکس وخت سه مریض ویل کیږي چې فرضان ممکن په شپګومې واست کی ممکن تر یو کاله پورې ممکن تر اتمې واست کوري اته دغه تداوی دوام ولري دغه حالت برته خپل نارمل حالت ترلاسه دي ارتودانسی په طریقه باندې بله نو ډاکټر صاحب له برخه کې اړي کله رو اړي کبره وښلو و سلام علیکم سارمو نکمرغه ا مانه خوشاله او سائم میربنی ډاکټر صاحب مخبرونه کیده او ساسه پختنه اورو لك مزات بدل نور کوي ځکه ساسه غیبونه په سناتو غناورو ښه ښه شې شم میربنی دا ساسه مده اوکسینه را جګلو لري څلو پخنه خو زه خپي د ريڅلو غاخن مې خوږي د څلو ريڅلو پخنه خو زه اوس څه څه نه کوم چې دا اوس په دا کې شر شو دا شپه تاسو کوم په تناله لري درې څلور غوښنه وایم تر شي بیا هم خوږي چومره چې په لاندې نه سه ما کې دي که په برانې زه ما کې دي او ديجا مې غاښونه دي او که روره د غاښونه دي ديجا مې غاښونه دي او که مخکيني غاښونه دي په بښنه سره له موږ ګټه بدلون ورکې ځکه چې اساسه غمو په سماتو غناورم اړيکه پرېش ولا خو ډښته په ټوله کې کوم موضوع تراسو چې کې چې غښونه تور سي او غرد درد هم وکي اي او دوه لچوي باسو او کنه تر بهال لرله په دېره بښنه سره معمولا په افغانستان کې د یو رواج ده وای ایا مatal بم درته تیر کې چې وای درته د دندان کشې ده نه دندان نو بسبختانه د په افغانستان کې دا رولز ډیر زیات دي چې بس دغه خوبه دهغه یا فرزان مریض راسي ډاکټر ته وای چې ډاکټر صاحب د دماغ مخخګي داوو بسخه ډاکټر څومره هم کوشش وکي یعنی په کلینیک کې موږ له دې مسایلو سره مخ کې ګوري نو هغه په فشاري پدې باندکي وي ډاکټر صاحب دماغخره توماس نو هغه کې مساله دا ده چې ما خو ویلې چې دماغ توروالې دماغ چې دا په درې کټګوري باندې تقسیمېږي یو سپرفیشل ده یو میډل ده یو کمپاوند ده یعنی یو سطحی ده یو متوسطه یو ډیر عميق ده کله چې دغه سطحی او متوسطه کلمن سترزي نو پدې کې تداوی دي غو ډیر زیات اسانه ده او مریض کولایسي ډاکټر تمر اجازه وکي ډاکټر وګوري او هغه هغه تور صحه د غاښ چکم دی هغه ایستکي او دغه نورسته ريستوريشن مټريال یا هغه پرکاری معمولا ضرورت و یا هغه پکې وچی مریض د خپل غاښ نه استفاده کولایسي خو کله سي کمپاوند حالت يا درېم کټګوري ته چې کله داخليږي په <coughs> دې حالت کې د دې امکانات ستاتي په دریم حالت دریمه کټګوري چې کله د داخلي گی بیاپدی کې ار سی ټي یا روت کانال تراپی ته ضرورت چې مریض باید وسی په عام مسله کې ورته حساب کې شي وي چې د مریضه ضرورت د خو بازې د حالت په کې چې کله د دریمه طبقه دومره شدید یو حالت ورسېږي چېږي کې بیا دې اروت کانال هم, هم نتیجهنور کې مجبور راځي باید غاښو وسلسي خو دې ضرورت پر بهدو وایي چې ته یو ډاکټر تمر راځي او که اخستې واخله او غو ډاکټر ته ورشه ډاکټر به ان شاء الله چې دا وګوري تاسو بووي چې دا په کومه مرحله کې ده نو که چیرته د دې مرحله کې نوي چې باید سرکشن یا و و وسل سي نو ان شاء الله حتما تداوي کیږي او تداوی لري او د دماغ وسل معمولا بياط وني يعني بهتړ د چې بردښته بله ډاکټر صاحب اړي کلر ور اړي په هم جواب ورکو و الله السلام علیکم وعليكم السلام میره باندې ور کی وره ماتراکه خپل پختنه د ډاکټر صاحب نه ما خن اورم د ډاکټر سملی مې اسه هلن پختنه مې مخته لږونه چې دا یوهینه کوي بل ځړواله دې لري به څنګه دی ولوند سره تواي چې دا خونه دې صفاق دې پرني سره په عزیز کلاغو یو دا پرني راځو د سیم کې دا بیا خو پریخ نه کې دا ډیر دې پرني سره صفاق مې نه دی په دې لري ځړواله نری او دا څنګه څنګه پختنه ده دانه ما غوښتنې وینه دا مشورې غوړې د برنټي شفاه کمه او کنا کټکشي انسانونه کوي بله او خپل وګړي نه غوښمه کوي وینې دیږي غوښنه دا وګړي دا ښهسته په تاسو کوم پښتن لرې دا غوښنه د ورور څومره وخت کیږي چې زړسبي دی د زړواله تقریبا په پورټنی حصے د غوښونو کې دا ټول مکمل یو رنگ دی غوښنني ولي میرا ډاکټر صاحب تقریبا تقریبا پیغام د ولاستین دل اس کلا په هیڅ جړوالې لري حتی دومره جړوالې هم لري چې لکه یو څنځنګونه چې غلط څه جړوالې رمبات چې تاسو ټیګه اونډه خاوره اونډه کلا کوي دومره سف جړوالې لري دلته چې دی ډیر دي د مختنی غوخونه لاندې شي دا په شاني کې دی دی الګ لګري خدای مختنی چې ډیر دی لاندې غوخونه سیګریټو سیګریټو دا شی نه خورونه استعمال بله <سؤال> اوروره ډاکټر سیف <سؤال> تاسو نه پوښتنه کوي ار ما له سيګريټ خو نه استفاده کوي تاسو نه نه دغه څه شغل حمله یو ومن لرم هم فادر بلې تاسو د څه راځي ستل شو ډاکټر صاحب د تاسو ته ځواب درکې ډاکټر صاحب مونږ پوښتنه هم هم دې ته وخته لږه ځیني خلک هم شکایت لري دیم دین یا هم د غاخنو جذړوالينه یا هم د رنګ بدلي دون د دلیل یا عمل کويست د دې خو یوازینی عمل د چې هایپرپولو فلوروزس مانستر ازي یا هایپوفلوروزیا د فلورین زیاتواله یا کمواله د په دوړو حالتونو کې تغییر دی غاخونو رنگ منستر ازي نو د دې دپار معمولا هغه صاحیت یاږي کې په بو کې فلورین ډیر زیات کم وي معمولا باید مریضانو ته د توسي اوسي چې تاسو فلورین ټابليټه استعمال کړئ یا جيلونه دي فرضن یا کریم دي د استفاده کې او په هغه ساهو کې چې فرزان فلورین زیات په وبو کې هغه باید کنټرول سي دا معمولا د حکومت دند دا چې دیشي په خصوصا د روغتي وزارت وو مسولیت چې خلکو ته صحیح وبو برابرې کې تر څو د غټول کوائف په نظر کې ونی سي خو په معمولا چې کوم تغییر دی رنگ ډس کلرهشن د غخونو څخه منستر راځي دا د یو د فلورین زیاتواله یا کمواله لواجنکیږي خو بعض وخت د سه هم کیږي چې کسبي شکل سره کسبي شکل سره دا تغیر دی غوونه تغیر دی رنګ غوونه منستر زی دی غی د پار د برمی باندي د ورور چکو ویل چې ډاکټر چاره ته ویل چې لاړ شه چې د برمکی او صفای کې په برمی باندي نه صفاکيږي دې لپاره نوې سیستمونه د دې چې بلیچینګ ورته وي بلیچینګ یو قسم مواد دی د لیزر په استفاده باندې کیږي او بی لیزر هم کیږي چې په دې کې افیشل یعنی هغه بلیچینګ چې هغه په کلینیک کې استفاده کیږي او هغه د ډاکټر د نظر لاندې استفاده کیږي یا هغه د هوم بلیچینګ د مریضلو ورکول کیږي چې ته فرض نه یوالب د دورته ورکول کیږي چې ته به دغه مواد په دې قالب کې چې فرض د لس 15 د کوډ لپاره به هر سهار ته د قالب اوخلي کیږي مو دې سره دغه خونه او سپینيږي خو که چیرته حالت ډیر شدید وي بي دا بیا په هم ټریټمنټ باندې کیږي دا بیا د ډاکټر ته مراجعه کی او دی ډاکټر د نظر لاندې بعد د بلیچینګ دت کیږي ان شاء الله سي دا بله ډاکټر صاحب رازو دي تاسو چې دغه تاسو کریمونه یا هم د سپینوال پودر نه تاسو اوس په بازارونو کې راوته لیداسومره موثر دي هم ګټور دي زکه چې کله چيزینه خلک ورسره شکایت لري چې استعمال یې نووري ویني کیږي دا څومره ګټوره ده یا هم زره هم لري نو دغه مستع چون په دې مملکت کې د یو دغه ډیر زیات کنټرول نسته د ډاکټرانو همدار شکایت هم همدغه د ډاکټرانو الحمدلله د افغانستان ډیر لک ډاکټرانو دی خو تشخيصونه کولای سي او الحمدلله اوس خو خه ستانډرډ لابراتوارونه لرو تشخيص ډیر ښه کیږي دوازنې مشکل د منګه په دې افغانستان کې د دوا او د کیفیت ټټوالي دی فرضاً حغه کریم چې هغه په نورو ملکونو کې د ځان د پاره جوړی یا د نورو ملکونو د پاره جوړی او حغه کریم چې هغه د افغانستان د پاره جوړیږي دا ډیر زیات فرق سره لري نو دغه د موادو د بی کیفیتي لوجنہ دا مسائل را منځته کیږي چې اکثر مونږ مریض ته یو کریم ورکو بیا مریض وایي چې ډاکټر صدقه کریم خو هیڅ نتیجه نور کی درحال کې چې په غ باندې خو مونږ لکه ډیپند په د علاقې ډیپند په باندې کوسي پدې باندې څه شی لیکل څه ودی نو دا به خامخ په دې کې موجود وي واغه په دې کې موجود نه وي بلې دا څه مشکل داکټر صاحب راځو دی چې د دې مخنیوي لپاره باید څه وکځه چې ډيري خلک دم دې جدول نه غلري البته ډار لري یا هم ورسخه ورسره مخامخ دي داکټر صاحب هم دا د ته ځواب ورکو خو د پختنې ته به خزو لیدونکو و سپدي برخه کې ولند دملر اګه کو بیا هم په خیر غږې زموږ پوښتنه به هم ویډیو ډاکټر صاحب ورته ځاو ورکې خو په پایل کې به یو لنډه اډیکل له البته غې ته به هم ځواب ورکوي والسلام علیکم هالو هالو السلام علیکم علیکم سلام رو نو مو او ډاکټر صاحب نکمو پوښتنه لري مهرباني وکړئ ایران ملي کوي ورته نیم احمدلار ډاکټر صاحب یې ځاننه ده Mhm مهرباني وکړئ بالې ګور راګ می اوري دا دا تاسو چې کوم متخصصان اړیک اپریشل له دونکو هر کرښه اړیک نه سي هڅه وکي یو سم موقع ته را مو موقع څنګه تغور کوي ترڅنګ هم د خپل ټلویزیونونو غاک ټیټ کې او هڅه کوي چې د تلیفونونو لار څنګه زموږ غوړو ترڅو ساس اړیک هم موږ را وښلو ساس پوښنه هم را وښلو ډاکټر صاحب زباو هم ورکي او د نورو حقسان چې غوړ چړي کوي نه سي دغه وخت به هم نه ځای کېږي بخت نه پښتنه خبر وسو چې راکړه صاحب اشی پوښتنه وکړه چې وڅ حقاڅن چې وری وینې کېږي دغه جنو مواد د سیمال سره هغه باید څه وکړي معمولا د دې دپار کريمونستا هغه توصیکیږي نو کراچی مریض ډاکټر تمرجا کی ډاکټر ګوري چې فرزان ګامز بلیډینګ لري د مریض نو دغه ګامز بلیډینګ په خپل هم دغه خون د زیڑواله سبب کیږي د را دی وری او وینه په خپل بایس د دې کې چې د دې د غسید د غاخونو زړ کې نو د دې لپاره مخصوص کریمونهستا چې معمولا په دواخانو کېستا د توسي کیږي او د معمول کچیرته د عائشه خرويلي چې د غاخونو د زړ والی علاج باله. علاج هم دغه د چې بای د مریض فلورین تثبیت سي چې دا مریضه فلو, هایپو فلوروز دغه هایپر فلوروز د فلورین اوچت کی ټیټ دی کچې ته ټیټ وی نو بیا خو دی غې د لپاره ټابليټونه دي دا ور کول کیږي او استفاده کیږي او په څنګه ور سره بلیچنګ ډیر زیات ضرورت ده ځکه چې اغه کوم چې منستر غلې دا اغه په فلورین و استعمال باندې برتیاط کیږي نه او خو خپدوی چې هم فلورین استعمال کی په هایپو فلوروزس کې او هم بلیچنګو کې او کچیر ته هایپر فلوروزس ویني دغه لپاره هم تداويسته چې اغه بیا مریض ته بعضي دواګان ورکول کیږي کی ترڅو دغه جاست دی فلورینو په بدن کې بتی کی تر څو پرسته دا مشکل منسرانه سي نو د دې لپاره دوا او مداوې نه دي یو بلیچینګ یو تثبیت دی فلورینو دی انسان په بدن کې چې تر غو پر دا تثبیت سي چې دا کوم عیله ته منسرغه بله دا ښاخه بلاړک به هم را وخلو وسلام علیکم سار مو په خیر وعليكم السلام تاسو دا ټول ننیدو کو تاسو سلامونه ورانې کو مننه ګرانه کیږه خلاص درته مهرباني خپل پوښتنه مطرحه کړئ انا دکتور نه خو نه خپل نه د شي زه ما دا دوه په مې سمس کې مې د پروتین اوس نه ډاکټر دغه د لندنیو غاکم وګوره او ژاټور ور ونګ مې ته غوږیږي که له پر وېڅو کماو دغه خونه به داسې کیږي سره ورسېږي bale که له چي پروتین غاکونه ډاکټر له لندنیو غاکتي په درسو کې نه مخکنه درنه هم درد دلوت و اگر مخکنه درد نه ډاکټر ته دی نه وعده او وېڅي ډاکټر لالي کی مخکله سېږي وسره مله لی لی 32 درې شد اس دور مې مې تلخې ده غړ د څه تاسو په پښتونلاره اه عمر بده څومره یې خورې نه اتلس کاله اتلس کاله یا براني غاښونه دي د مخ غاښونه دي کې د زام غاښونه دي نه دي خې زم غاښونه دي ښه دي bale ګرانه ساسې پښتونمو واخله ان شاء الله ډاکټر صاحب به ځواب ورکړي منه نه کوم ډاکټر برزو دې ام نه خور پښتونې د خور خو ویل چې بغاخونه مې ډکړې دي او اسمه ورې درد کوي ورسره ورسره مې غاخونه درد کوي برانې ولانديني غاخونه خو ممكن برانې غاخونه خو ممكن د دې کوم مشکل ولري لکه مخکې چې ما ویل چې معمولا غاخ کارینه نو دینه نه پغه کې مشکل وي هغه چې کلک سره وخت سه معلومیږي دا به مشکل بوي خو یو مشکل د ورې او سې د ویل ممکن په بازه وخت په پرکریا نو کې بازه داسې مشکلات پیخیږي چې دغه پرکاری د غاخونو یا ريستوريشن چې دا د دا دغو غاخونو په منځ کې یو وريده د شهرګم په نوم باندې معمولا دغه پرکاری په دې باندې راځي او متوجیکی نه ورته نو دام د دا سپاتیکیږي نو بل اخر د غورې دي فشار لاندې وي او دلته فوډ سپارټس لکه د دی ډوډۍ پارچی غذایی مواد دی دی وره دی وره او د شین جمع پاتیکیږي چې بل اخر هغه التهاب او باکټریګانې جوړيږي اسې دونی افرازي او دلته یو التهابي حادثه منځستراږي چې لدې سره دی اورې او دردونه او حتی د مریض د مکمل د یو طرف سره درد کی نو دا سې مشکلات بل دا, دا چې موږ هم نو ده یو شدید التهابي حادثه کیدی سی وی خو اوس د معلومی <متحدث> گی ماته <متحدث> چې اوس د دې دغه کریس یا دغه توروال دغه کومه مرحله کې او ډاکټر کیدی سی د توروال ډیر زیات عميق او او کې دایسي ارسيټي یا روټ کانال تراپی یا سب کشي ته ضرورت ولري نو یو ور دي خپل ډاکټر مالش ډاکټر ته دلارسي د یو اکس د وخلې چې اندازې معلومه سيتي تخریب لغي ورسته کې دایسي چې دا تخریب دي دغه خومر ډير وی چې هغه روټ کانال یا سب کشي ته ضرورت ولري نو د سب کشي ورسته ان شاء الله د مشکلي حل کیږي بله ډاکټر صاحب رضوی د تازه کچ سين خلک هم د خوې د بویا یا هم غخونو عمل هم غخونو درد یا هم د غخونو خراب ګنی ته حفظل صاحب خاطر د غاخنو باید څو وکړي تر څو شي کولای چې د دې درد نه يا هم د بوينه هم مخنیوي شي دی حفظل صاحب د پرخه خبره داد چې معمولا هرش په چې مونتسکل وې د کیغو د غاخنو بورسو لري یا مسواک استعمالول دا ډیر زيات ضروری دي مونتس معمول داد چې کل سهار راجک شنو بورسن او مسواکونه مخلیت نیولي او غاخنو بورسوي نو دا هم خبره دا خو ډیر زیات مهم سي دغه د شپې لپاره خو زکه دا چې کله موږ تاسو غذایی مواد خورو هغه پارچی الټاپاتیکیږي او په دې د شپې په جریان کې دغه خوله بنده پاتی نو هغه مواد الټا خمیره کیږي او خرابيږي او بل اخر سې دونه جوړي نو د شپې لخوا نه دي غاښونو برس کول او ترغين ورسته خوراک نه کول او په مغې باندې اکټفاق کول او وېد کېدل دا ډېر زیات ضروری دي دا د غاښونو په حفظ سره کې ډېر زیات رول لري یو مسله دومره مسله دا, دا, دا چې کله غاښونه داسې یو حالت پیدا کی چې هیڅ مشکل نشته خو درد کوي یا فرضاً معمول دی خولې بويده اکثر خلک لدينه زیات شکایت کوي بوی د خلیخو داده چې ممکن په دیغه خونو کې کوم منفاز یا کرس وجود ولري چې altitude غذایی مواد جمعسوي دي او د د لاسرسي نه دي دورت کېږي نه دي بورس کېږي سیاغه ساحره پکې نو دا سه مشكلات ست نه دیږي د دی پاره با ډاکټر مراجعه وسی د دی پاره یو او پی جی یا ایکس ري وختسې مکمل دیغه خونو چې وکټس چې په کومه ساحه کې منفاز یا سړی موجود ده چې دیغه د ډاکټر د ایتها دابې نورسته هغه دغسی او د دې دپاربه مريسته موت ورشو نو کریمونه یا دی په مسله د غرغړې د وگان یو کریمونه ورکول کیږي تر څو پر دا مشکل حل شي بلل شو سبب نده خو له دی په موضوع بلګنور هم خبره که اخو اړيکلرو اړيکه بروخلو بل السلام علیکم سارم په خیر مننه خیره وکړه لیک په لوراو واس خبره وکيه یا محمد ځا ته بدلون ورکه ځکه اساسه غناو من نن از احمد خبرې کومه له جلال <سؤال> آباد <سؤال> ښار نه سه اخره خلاصر ته میربني خپل پوښتنه ما <سؤال> راکې من نن د ډاکټر سکندر پوښتنه دا باندې غوښته یو خلک دا خو نه یو ډو مان غوښتي دا د مان یو پوسالي وخت نه نه مې ما شنو نه راغلی چې کدا مان د باخونو د غرشل پوسټ نه مان زوالات شي د خپل په داخلو مې تاریخونه نه لري اوس 5 د ځوان چې ډاکټر سکندر مخصص فکر کوم دا منګونو په ارتباط پاندې خبره دا تاسو کوم پټنارې را تشه سه نه مانه که فکر کوم مخکې ورور هم مليتس دي م... نه هغه ورور پټنه خو د کلریشن د غاخو دي تغییر د غاخونو یو <applause> دوه مسلې دی په دې کې چې د کې وایي تفکیک وسي هغه داسي یو تغییر د رنګ د غاخونو دا یو منګني ولدي د غاخونو هلو. <applause> د غاخونو منګ دا بیل مسئله ده او تغیر د رنگ د غاخونو دا بیل مسئله ده د غاخونو منګ معمولا هغه کسان چې د میډی په مرزونو باندې اخته دي او میډه جوشي او د لری نو کله چې د اسید خولي ترازی او د خولي د لواب سره دا اندې تعامل په نتیجه کې په غو کې آهکونه یا غچونو مانستر ازي چې معمولا د دې خاصیت داوي چې په هغه ځکه تشکل کی چې البته سخته وي نو په خلې کې سختري نه ساحه د غوونه بيخت معمولا د غوونه په بيخ کې دا تشکل کې دا ضرورت د چې باید لریسي او ډاکټر ته باید مراجعه وکي چې ترغو پر د منګونه د منګونه په بورصو په ديشینو باندې معمولا لری کې همنه او دوا هم نست چې خلک استعمال کړي د منګ لری کې نوکه دوم راتيزه د واڅو کی استعمالي نو هغه د خلي نور انسج خرابي معمولا اوستا په دې عام خلکو کی رواج نه ساتي نه پیغام څه شي استعمالو څه شي استعمالو څه شي استعمالو نو دغه مسایل چې دي د منګون لپاره دای په ډاکټر ته مراجعه وکي او دال لري کی خو دی ورور یو خبرو کړل چې آیا دغه منګونه لري کول خو بغښت کوم تاوان نه لري دا په دې پورې تړلې ده چې ډاکټر څومره دقت کې خپل کار کوي دخه چون اسکیلرونه دي وایبريشن لري يا زربل لري نو معمولا په غاخنو دي غاخنو په مینا باندې به تاثيرات لري خو اکثره ډاکټر صاحبان ډير زیات توجوه دي تکي نت صرف په اغه منګونو باندې دغه سکیلر وګرځي او په نور غښ باندې ونه گرځي زکه په نور غښ کې خو کوم مشکل نسته نو چې مشکل وخت کې چې منګ موجود نه ویالته نو خومینا د دا غښ تخریبي غا چون ویبرېشن لري ضربل لري نو ډاکټرانو دې ته همش متوجي وي نو دا ان شاء الله هیڅ مشکل نه لري بلکې ګټه بل. لري دا باید وسی او دا منګونه باید لري bale ډاکټر صاحب کې تر اوسه چی هغه کسان چې نشې تو کې سم لای کغه سکرټری یا هم سپان راوټل دی نو سور دي د خپل څومره زیان دلودل شي دغه صلصل وباندې ټول مخدراتو کې لکه سيګريټ او نسوار او 400 طاریا کوه حتی د شراب او دا ټول تنافقا خونو باندې نه په ټول بدن باندې ډېر بد تاثیرات لري خو ډېر زیات بد تاثیرات په غاخونو کې زکه وی چې معمولا د کله چې د مریض د استفادہ کوي د کسې د استفادہ کوي نو د اولی نظر به دي اغه شدید ضربې اغه اولین شدید حالت په غاخونو باندې لګيږي نو معمولا د سې کسان چې غوي دخانیات سيګريټ او د شین استعمال کوي غاخونه اکثره ډارک یعنی داسې اټث رنگونه لري نو دا شېنو چې د بایس د سرطانونو دی خو له هم کېږي زکه چې دا یو غیر نه دا شې د او حجرات د خلیه باندې ډیر به تاثیرات لري او خوله خو دینه نه سافټ ټیشو لري ډیر نرم مساج لري دا نرم مساج موکررن ضربه په دې سافټ ټیشو دی, دی غاخونه یا نرم مساج دی خلیه باندې د پخپله بایس سره تا بله ډاکټر صاحب بله پوښتنه به هم راز چې البته کلسیم څومره مهمه ده د غاخونو په ساتلو کې څنګه خلک غاخونه هم ماتيږي خو سپدي البته یو اړي کلر او ډیک ته جواب علیکم السلام علیکم هالو بلې استا سره ښه خښویدم مې رباني خبره وکې اړيکه هم پریشر ډاکټر صاحب رضودي ته ځکه چې ځيني خلک بیا هم یادونه کوم چې غا خونې ماتيږي بیا هم ځيني ډاکټرانو وایي چې د کلسيام د کم وخت کم وخت واجداینو دا تومره واقعیت کيده لشي اونه خو دقیق خبره ده کلسيام او ترکیب په ترکیب د غاخونو کې کلسيام، فاسفوراس، ماګنيزيام دغه معدني مواد چې دا ډیر زیات هم درول لري د غاخ په ترکیب کې نو کله چې یو انسان د کمښت کلسيام یا وټامین دي یا د ماګنيزيام یا فاسفوراس یا د دې معدني مواد د کمبود سره مخ کیږي نو غاخونه معمولا په دې حالت کې ریژیږي غاخونه کرش سي او غاخونه بعض وخت هتا حساس سي ډیر زیات نو دا د کلسيام او يا دنو بیا مریض ته ماینات ورکول کیږي چې د کلسيام او ماګنيزيام او فاسفوروس د شینه تینس په لابراتوار کې لغي ورسه به امارش ډاکټر کولای سي چې دیغه ته په ماغه اندازہ باندې تداوی شروع کړي د کلسيام خو یو مثلا معمولا مشکل د مونږ او تاسو په دې افغانستان کېستا هغه خصوصا په زنانه کې چې د وټامین ډي کم بوت ډیر زیات احساس شوی دی تقریبا یو سروي ابلورز ما کتل سي په سلو کې اویا فساده خزې د افغانستان د کمبودي وټامین ډي سره مخ دي bale dr sa wa khum kham da pa tola ke pa de wagh ye chi wasa ha ke ghor chi salama gha khona walaro ba che wakro دا خو ډیر لوی بحث ده چې څه باید وکړو که په لنډ ټکو کې درتو وینو یو خو انده خبره ده چې د خلیه حفظ صحه باید مراد شي او دی د شپې معمولا چې کله بله ډاکټر صاحب مانه نکړه راځی ا ته سلامات ښه شاله وخشه له درونکو بیرته اگر زه خپل <سؤال> خبراونت یې روان سر خبراونت دا وام لري او زموقدر من ملما به هم راځي خو دغه غنه مخکې زمو کومکار اوسه احمد زئی تلله ده د اوسد محمود دین هاشمی سره مرکه کړده او دوی دوړه دي اوسد شپون په ژوند باندې خبرې کړي دي او مرکه کړې ده لار مسوبګړه سره بدغه مرکه وګورو چې اوسد هاشمی دی اوسد شپون په هک لا تویل دي دارون سره ادبی پرخطاب خیرغلی نن مهامو غوثل چې د استاد صادو دین شپون د جون پټړو یو ولنده تبصره ولرو استاد صادو دین شپون د پښتو ادب لپاره سره مې په لکده د تش تغنوشتون د پښتو ادب لپاره سره بطغیس کول شي د دې موضوع په تړو محمد ډاکټر سعید محمد دین اشمی د افغانستان د علومه اکادمی غړی را سره په خبرونه کېدی اشمی سبستړ مشه په خیرغلی خبروند خیر دي خیر درته په خیر وسی د لمنه کوم چې ما علم دا مو خیره کړل یې زه په تاسو سره په وادې پروګرام کې برخه واخلم او ډېر مننه کوم. اשי می سپک په با لومړي قدم کې راته د وژادشپونځ جان پاکرمالم مطرح کړی. اصلن نو می ساده دین دي. او په دې اړه څه ویول څه سنت د مارسکال دغه دلې ده. دوی اصلن د نه غره هر دغه یموسیدون کړي. مګر چې دوی په لار په اونځو ولایت خانابات پولیسو عليکي قاضي نو دې کورنۍ یالته وسیدل. شپومزه په پخپل لمرانی زکر ترس پغم تورګي پورې په خانه باد کې سره ترصولي بهاله غزايا کابن لراغه او دلته د حبيبي په خونځي کې شامل او سمو ولاد دول سمسن ناد ابيبي خو زينب عارف او بیاي د ادباتو په هنزيته لار پيداګو دوی د ادباتو په هنزي ادي لمراني او مسرن نسخه دي تقریبا په 1700 تل وختم کال دوی د ادباتو په هنزيته په ختو څنګه فارې لمراني فارغ نه کړو د جديد ادباتو پونزینه فارغ شو د د افغانستان بخطوت ولن نوا او چاغه وخت په خطوت ولن نوا او اصول ماکادمیدا د په خطوت ولن کې د وظیفه لراله په ادباتو برخه کې دغه وخت کې ارو احمد استاذ الفد په خطوت ولن مشروب دوی د وظیفه په شروک را بیا سوکره نېدل ته وظیفه اجرا کړل خلې چې ولې تحقیقات کول بیا د ولوز ذکر په عبد کاترا په امریکا کې دوی په پښتو ادب کې ماستری ترلاسه کړه او کله چې راغلم راوګرځې دې بیرته دوی په پښتو ټولنتا راغلل ملګری سره څنګه په کابر پانتل جواب دې په 15 کې په پښتو پوسنګ کې دوی او د استاد به حسن مقررف هاشمي صاحب استاد صادق دین شپون په کوم سبقونو باندې لیکنه کړې دي استاد صادق دین شپون ډېر پیوړلی کوالو هم لیکوالو شاعرو ژلون کېو تنظیقون کېو او لیکن کیو او هتا ختی ورن کیو او د ټولنه محمد اغداشي داخ کارکټون کیو او پختو لیکن کیو په دې خاص او انګلیسب قرون د دې د نصر سب ډیر ساده روان او ډیر خو او خوالب دې سب دغداو چی ډیر پریکند پریکند جملې او لاندې لاندې او ډیر وازی وازی د دې کلمات او د سې کلمات استعمال ول د سې جبه استعمالوله چې هغه څه تدیر په ساره په دغه وخت دی په خپل عام کارونه لیدل کیږي نو دغه سیده همدغه په شعر کې ولی شاعری ډیر نه دا کوي د شعر دغه ډیر کم دی ولی په نسور کې لیکنه لري ا شمه سب کړه تو چې د صدودین شپون ناولونو سمره په پښتو ژبه کې زنګړې دي ډیر خو استاد شپون په خوانه دلته چې پښتو تولنه کوي هغه وخت نه هم د د داستاني ادب یو کار کوي لندي کې سی لیکلي د غلي کې لیکلي وکړي چې دا بل اړ مهاجرو پښتونخوا کې او بل امریکا ته اته چې کله راغی بیا من دغه کو دی خپل بشيري مجمع پر خپتر خ چاپ را او بیا موږ ورته دغه چې ته استاد تخپل لیکن دغه کوزه چې نو مریټور پم دي منډ را منډ کې نو ډیر لیکن چې روان دي پاره دا کن لرو بیا دوی چې زبه د او کوم بیا د خپل دغه لیکم د خپل ژوند اوټوبیاګرافي <applause> ولیکله د خپل ژوند ژوند لیکي ولیک خاطراتي ولیک او نو یو شپنو او دا هم د پیښور کې چاپ شوه د دین اورست بیا د د دوکې زبس ناول د کم بیا د شینټا ناول ولیک بیا اروپا سيګټالیا نه ولیک بیا د بنګي غاړه په نامي لند کې سومج مچاپړه او دا که سي مو د نور ډیر دا تقریبا څلوته وزن نه اول چې ابو مو د ډیر مخه د خوګل چې د یو خدا چې ډیر فصیح او دغه غرم خوند ډیر خېجه به خوندو او د ډیر خنصر لکه کوم کې او د ډیر خوګنصر لکه اته زمونږ یو لیکوال زره ننوسه په دالت په دې معنی دغلي کړي کړي چې دغه علي شاط او په شان خوګ نسر یعنی واقعنه د نسر ډیر خوګ نسر او د چب کوم ناول ولي کومه جبې ولي کومه دا اس کې ولي کومه انو هغه په پختو په لمن <سؤال> په ماسر ادب کې تقریبا ساره نه لري او یو ځان خاص سبقه و یو خدای چې دا ډیر د انګلیسي جی په ادباتو متاله <متحدث> <سؤال> ډیره متاله په انګلیسي په پوره کمل پویله او په راستاني و بل ډیر خلک کلام خاوندو په ریاساسه ډیر خلونه ونیل کېږي عشمي سبقه راتوي چې دا استاد شپون کومه سن تاسو متاثر استای خا زه خو خپل ماهر دي شاعري له هم لستې ده او زه سر د دې څنګه مستقيم لر استاد نه نه پاتم مګر ما و سر لري نه سوالر لاله خصوصا په پښتونخوا کې چې او ته دغه کسی او دغه دغه ناولونه چې ولي کله دغه دغه از ما په دغه تجربه ولي کړ تا کدی ول شي زلي کنه نفس نشیب کارتونه وخت نه لرم بیا ما مجبور کو نزو د دې بعد ما د خپل ناول نه نزلول <سؤال> ستلی اوسن د شعرې مليست او د مخ کې هغه وختونه چې مثلا د پښتو تول نه کوي د دې ادبیات یې مليست د دې واسر د ادبیات یې ملي نه پون باندې ادبي理论 په نوم ماي واسر ده په پښتو افغانستان دغه مکانې مې کې اوسم خلابینو صد اغه شته چاپ شوی نه ده کېده چې بده نېږي وختونه کې چاپ شي اثر بیره په دې مثلا دا یو مضمون لیکل <سؤال> لیکوالي په نوم کړی چې پاتون کې استاد لیکوالي درس ورکاو او دسه په دسه صاحب او دسه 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 ما سره لیکوالي لیکل دا شي انه په خپل وخت کې هغه نه وی د کوالی نه دا او ډیر خلکو دا غوښته ګټه واه. حشمی صاحب کله په وروسته کې راته وایي چې په ټوله کې وسادجپون د دې هوات په خاور کې استررمانې سو. وسادجپون تر کومه چې ما په جندمو سره ناسولاله لره ده. تر دې چې موږ مستقیم وسادنو مګر ما دې سره نه دی استفاده کړی ناسولاله مې ده. وسادجپون ډیر یو ملي شخصیت دی. ډیر عالم او او زهین شخصیت دی ډیر فکر راکټون کې خو خپله خدمت عالیه وندو. د ډیر د ډیر سخت اخلاقي جرأت خوندو. نن تاسو باور وکئ چې کومې لکنی کومې کوم چې رانه چې د <متحدث> لاندو وختونو کې کړی دي ان په خپل وختونو کې د ولفت څېب دی او رښتین شهب دی دا په خپل دغه دویمه کټګوري په دغه په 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 حغدارو لیکوالو کې په مخته خو لیکوالو کې دغه بختانه شهب شو لیکو شهب شو دغه په دغه دویمه لیکوالو کې دا پرسر کجاله نه دي لږ تر ما دغه <متحدث> و چې د افغانستان ازادي وره ملي <متحدث> د خپل سوق علي دوه ارمان او خپل لګونکي هم دا غږی کاوه او ډیر شخص یعنی وطن پالستاني شامل هاشم سپ دې رضا تمنا دا و د رون سهار د ادبی برخه راپور تر بیا مولاله مالشه خاړ مونږ لیدونکو به هم په خیر غلې ا دې اوسات شپون د دې جون پاک له مو خله مطلب چې زمو کم کار اوسې احمدای چمتو کړه وو مو لید دغه کسان دي چې مونږ ته ل باید حغیات کړو او ترڅنګ تر هم دې غو کوم اثر چې مونږ تر پاتې بده احساس کړه دې غو مطالعه هې روانه باسو لیدونکو نو هم غو ته چې د ورزش ډګر تر لار سو او بیا هم د حیوانات هغه ځوانان ته بلنه ورکو چې دوی د دغ لرځ خغور چې خپل حیوانات ته خدمت وکړي خو بیا هم د چا امکانات ورته کم دي له بده مرغه په هر برخه و دوه څخه کې وی چې د هیواد د نننکه چيري مسابقه وي نو هرتا تل لسر وړي هم کې چيري دوه تمکانات برابر شي د هیواد به هر سفر وکړي او په هغه لوب کې ګډون وکړي هرتا هم خپدې لګي د افغانستان نوم روښانه کړي موږ هم غواړو چې تل دغه لوبغاړي د ځوانان يا هم چې دوی په ورزشي دغه کې خلوبې نښه خبرون ته بلنه ورکړو او پټوله کې د دوی د رسار وړن نو د دو دوی د کرنو په حق له خبري کونکو هم پخپرونه کې را سره قدر من ملما عبدالحمید پروانی دی فری فایټ لوبي لوبغاړی را سره ده شما را خوشامید میګم سوتن بخیر بسم الله الرحمن الرحیم سلام او ارزه ادب خدمت شما کارکونانو بندهای تلویزیون جهانی شمشاد موږ را په تلویزیون شمشاد وینین در هر کجای کې استانه په امید کې جوړ صحتمند موشت بله باسم... عبدالحمید پروانی هستم یو ترن از قهرمانانو فری فایټ و اولین قهرمان تلویزیونتی در افغانستان <متحدث> در نخوست اگر وګوینک البته به می مسابقات فری فایر یا هم می بازی فری فایر چطور رو آورید و از چه قدر مدت میشه که می بازی میکنین مدت 8 سال میشه که ما تحت نظر استاد بزرگوارم استاد محمد صدیق نوری تمرینات فری فایر ده په پیش میورم و ما بسیار خرد بودن که تګوندو میکنین تقریبا 1 سالی کلیم سال, سال تګوندو کردیم <متحدث> <دلنباش متحدث> پیش از فری فایر تګوندو پیش از فری فایر تګوندو کردیم да яке از клапҳои фрифойт ма рафтим ки да اوجا грипелин сабмешаном аст ки паҳлавониом аст миштом аст ки ришتаهои мخталиф аст в و ришتа бисёр хуши ммме хушим омад в ма да и ришتа рӯ оврдм в д навнаҳолон навجавонон جوانان مسابقه بسیار زیاده کردیم بله خودتان قسم که خودتان گفتین علاقه تان بود که بیاین و این مسابقه را ای بازی را انتخاب کنین یعنی از طرف فامیل هم حمایه می на хайр аввал хуб маки бисёр хурд будум падарҷонам мегуфт дарс бихон варзиша чи мекуни бос бузург кишуди варзиш буку ва ма гуфтум хайра мара варзишон бион дарсҳом мехоним ва маидештара ки пеш бурдим оҳиста оҳиста мусобиқа додим ба сабки клаб аз клаб оҳиста оҳиста баяк ба зун аз зун оҳиста оҳиста ба вилоятҳо و ما بسیار مسابقه کردیم تقریبا 20 مسابقه و موتور کردیم 4 مسابقه پروفشنال بله میایم به خاطر که دیگه آخر هم ادمی نزدیکی و امرای ولایت مزار شریف البته شما مسابقه داشتین حریفایتون کی بود و شما مقام چندم به دست آوردین حریف ما از خوب ما چیلنج اون کده که ما ما که تفاید بکنو و ما چیلنج قبول کردم و بهترین فایتر شناخته شدم و حریف خودش شکست داد بله پرونی سبگه بگین که در مجموعه طول سال که شما این مسابقه را دی بازی هستین چقدر مسابقه نه د دغه له کې شوارواز کشور بیرون هم رفتنی ني قسمه کې پښتر گفتم ما 20 مسابقه اماتور دادم او 4 مسابقه پروفیشنل او دعوته نامه از کشور تاجکستان هندستان پاکستان او چندين کشور به ما دعوته نامه روان کدان متاسفانه که موږ د اقتصاد مشکل کې درې ما نتونستو کې دعوته اونره بپزريم او ما بريم د جفایت وکونيم اوه دایپښه اولمپیک و کسه کې مسولین اصلا نو ما را شمخه کومک نکړان نه به ما اولمپیک کومک نه میکنن او هیڅ کسي به ما کومک نه میکنن رښتې فري فاي د رښتې تجارتي ميباشه چې هر کي اجي به خپله مصرف میکنه او مې ترس ما از دولت خپله مي تقاضا را دروم از مسئولین میره دارم که ما را تشویق بکنه ایمواد بکنه و ما تا بتونیم بهترین مدال‌ها، ها بهترین کپ ها بهترین کمربند ها و بهترین دستاوردها دا را در افغانستان داشته باشیم بله بدون شک اگر امکانات بر شما مساعد یا هم زمینه بر شما مساعد باشه البته در این مسابقاتی که شما اشتراک کردین در چند ولایت بوده و تا حال چه قدر برندش مقام ما گرفتیم و همین امکاناتی که بر شما فراهم شده از طرف کدام ارگان بوده یا همنی خودتان از مصرف خودتان دادیم نه خیر خود ما از مصرف خود ما بوده این or not. کولشان و, و کومارواني راک مبينين در يكى شبكوي تلويزيوني مسابقه ما برگزار شده بود ك تقريبا 34 فويتر بود ك از هر ولات بود و هر کلب بهتريناي خدا هر ولات به چيروي برتر خدا د دې مسابقه موقام اوله گرفتي اورده بود ك ما توانستم بشكاست دادن 4 حريف ك هر 4ش نكاوټ بود البته کوماروان نزان خود بكو بيشره خوب ليدن کو څنګه چې تاسو هم نه تاسور كيدل ته د اغلي پروني صاحب نور کاپونه او ترڅنګه هم کوم کمربند چې تاسو ولید او نوري تحسیننه مهو استانلکو نه همشه په بر ټولو برسره خبرې کوم د بري ازيا معلومات وکين چې یې د کوم مسابقه واس کوم ولایت گرفتې ای کاپ هم د زنيغات مسابقای ما د زني غر بود چې ما توانستم د وی جون بهترین فایتر شونکته شم و ای کاپ هم مزه جپی بله <applause> <applause> دبرې البته ای تقدیرنامه او تحسیننامه هم اگر وګورین راس کوم ته به دا ستووردین او مقام چند هم به دا ستووردین ای تحسیننامه د ییکی از کلپو چند یوه هفته پيش мусобиқо буд да шклои қодирӣ ки ба صифати довар тавонистм ки беهтарин довар шинохта шавам и таъثирнома ро аз они худ бикунм з асноди камарвандм ас یا ستalik کمروند هماس کی دا ان جصنان بسیار زيات خرد معلوم میشیم د غری از یی هم اگر معلومات بدئند کوم سال یی مسابقه را شما بازی کردین یی تاسو نومه کمروند هماس کی منه د لشتری وردم تقریبا 1 سال تمرین کړی بدم کی استادم گفت کی کمروندی کی کمروند سفیده گرفتم د <applause> با, با صفات دوار د مسابقات طرف سمت شمال بود کی د 4 تا کټګوري مسابقه بود کیک بوکس بود فری فایت بود چندین رشته مختلف بود که به صفت داوری شناخته شدم ایران به بله اینجا بسیاری از تقدیرنامه های زیاد هم است که بین هم این ای را می بینه. البته درباره از این تقدیرنامه هم اگر بگین به بنده ها معلومات بدین به خاطر که ایده هم فکر کنم که کدام جای مقام اول گرفتین و ایده به دست آوردین لوح سپاس که میبینین پایین ایده در مسابقه چیلنجی مزار گرفتیم و تقدیرنامه نامه را که میبینین رئیس شوراوی ولایتي ولات پروان یې را به ما تعویز کده بودند کئونو ما ترپيسته بودند هم فايتړای تاپه هونه به معرفي ميغيرفت کئورو به ما تعویز کده د مجموع پرواني صاحب وګورئ د مدتي 10 سال کې شما ای مسابقه جام مېدین نو کله شروع کده نمره کوم مشکلات رو به روشیدنه حاله ام چقدر توانسه ک مشکلاتونه خپتن حل کنین او چقدر مشکلات معنی از شه دک شما مسابقه په دنیا د دا داخله کشوریا بهر د نس کشور معنی ک به رشتہ راورم رشتہ بسیار په مدل چست معلوم شه د زیل رشتہ بسیار خوشی مې امه او آہستہ آہستہ به مرور زمان متانستم ک да вазни бду килогром сп килограм ва бисёр хурд будум ки бариштар овардим ва феъланом худим клаб дорум дудона клаб дорум в феъла аз шукр алҳамдулилоه кдом چی نیساشین ب دگهر اخدم دو تایم تمرین میتیم شاگردان بله میام به خاطر که البته شما گفتین روزانه شما تمرین هم میکنین د پهلوی از ی که شما تمرین میکنین کدام مصروفیت دیگر هم دارین یا نه م در تخنیک سانحه بخش مهندسی در تکنالوژی افغان بخش مهندسی درسهم میخوانم بسیار خوب بل د مجموع اگه بوین که د اینده د داخل کشور بدون از کشور مسابقات است عن امادگی رفتین ع یک مسابقه داریم د کشور تاجکستان که انشاالله امادگي به او مسابقات گرفتیم که انشاالله د او کشور دعوت هستیم بتاکتابل البته اگر در اخر هم بگویین که شما البته همراه همو حریفهای که شما جنگ میکنین یا هم میجنگین شما ر البته دعوت میته یا هم قسم که از امکانات یاداوری کردیم شما به همو تمام امکانات برتان د دسترس شما قرار میته عن البته د آیندهها اگر کدام مسابقه داشته باشیننخ қисме ки гуфтум рештаи мо рештаи тиҷоратӣ аст ҳар мусобиқое ки меша ба мо даъватнома ас кишвари хориҷ равон мекуна мо аз пули худ пули шахси худ мерем да ӯ мусобиқо ширкат мекунем یعنی دا اینده هم اینطور کدام امکانات به ام... هم نمیشه به خاطر این بازی فری فایر گفتین که با... تجارتی است تجارتی است خو اینطور است که سازمان ها خود فایتر ما را بهترین فایت را شناخته شدیم و ما پیس ها میتن پول و با امکانات در موجه میگه بیایی موجه تمرین های خود مثلا در خارج میگه در موجه تمرین سازمان به نفع مو سازمانی که مسابقه میکنی میگه به موجه بیایی تمرین کنی و مسابقه بکنی بله اتحال شما عضویت کدام سازمان بلس نوردین؟ من او اف اف سی د افغانستان اولين بنونګزور فرید فاد صاحب عبد الله صه قییميست ما وزارت تیملي هي سازمان است بله او د اخر هم پیغام ته نمښته وي پیغام ما به ځوانانو او دولت ته است ځوانو خول ورزیش وکونئ په نشانه وګان او ورزیش بله وګان ورزیش وکونئ که زمينه صحت سلامتي است او به دولت دولت همي خوښش میکنم که ورزشکارا را تشویق کنن فعلا وقتی ماست ما ما میتونیم بهترین فایتر باشیم ما به <متصفح> بهترین مبارز باشیم و ما را تشویق بکنن که بهترین مدال ها بهترین کپ ها و بهترین دستاوردها دا در افغانستان داشته باشیم <متصفح> و بیرق سرنگ افغانستان را به احتزاز بالا بکنیم با امی امید البته که یک روز همه مستقل باشن و با البته یک بازی خوب بکنن و بسیار افتخارات به کشور بیان بسیار تشکر از شما قدرمنو لیدونکو بیا هم خیر اغلی دا ورس دلو دېرون سر روسي برخه ده چې ورسپان ټاکتن ده اوس مو همکارو خلا شیرزاد هم راغله چې دغه برخه لغبل <سؤال> قدرمنو میلم سره تاسو ته وړاندې کی خلا سلام سر دب خیر شنو نیوز <سؤال> ساجد <سؤال> هم زهر بخیر و سلام علیکم درن ولیدونکو سهار مبرخ راک څنګه چې موږ همکار یادونه مکړه ورسپانته د کتنې برخه د نن ولزی د قبل چپی ورسانی همرا رسیدلې مهم مطلب او مسائل طبی د تلپسر د نن ولزی په خبرونه کې خپل ملمسره هم کتنوملرو بل نو ورکړیږي د حقوقي چارو کارپو محترم قاضی اسد الله عزت ایزه سې صبح سهار مبرخ ډیر زياته شمن ديو سي په خپل کبر شو د وېس ورسانی ته مهم مطلب راوخلو چې په خوانی ولسم شه احمد کرزي ویل دي د امریکا ستراتیژي افغانان دستور قدرتونو د سيالي په ډګر بدل کړی دی د دې تر څنګه د سيچ افغانان غړي هیوات د زوکتونو هیادوونو د رقابتونو د ډګر پر ځای د حقوقي ترمنځ همکارۍ او مرکزي او له واشنگټن سره ازما اختلافات د ملي ګټولامل دي چې کاله ميد بندو دروازو تر شامل امریکا سره حقوقي چې په کلیو باندو کې عملیاتونه کوي او خلک ونه زوروي خو حقوقي داونه کړل اې څه پټول کې د پخواني ملسمشر حامد کرزي هغه څه چې د دوه اقمنه دورو بیا هم پوس کې پر امریکا باندې دوی توندینه کوي په پړی ربرخه کې پښپانه عملیاتو کې ولخره عملیات چدي په کلیو باندو کېږي في ککوي پټول کې دا و سنې د امریکا ستراتيژي څومره د افغانستان په ګټه د څومره خپل د امریکا پر ګټ باندې رڅرخي بسم الله الرحمن الرحیم کولا خرتاست او ټولو لیدونکو ته نیک له سلامونه وعليكم السلام په دې کې شک نشته چې د پخواني ولسمشر هغه اختلافات له سر امریکا سره نړیوال ټولنس سره چې د امریکا ځنی متحدین د افغانستان د ملي ګټو پر سربندېوال او پاره کې هغه ته برخه د سولي او د افغانانو د یو سارجون په ارتباط باندې یو ځانګړی برخه ده همول چې په ماغه محل باندې دا څه ډیر ولو چې په افغانستان کې د امریکایانو لور ته اړخ اړیوال ټولنی له طرفه چې په افغانستان کې وجود لري <مالياتو> ما بحس ده شپنیه ملياتو د افغانانو کورونو ته د خلیجانو د داخلي دلو اولته په ډیر بهای او به شرمه سره د افغان خوندو ورونو تلاشياني په پله ټلو خو د غزېت دولت سم شرکارتي په دا وره کې هم واغه وخت کې غاګ نه پورته کېدل وکړ چې لوګمنې څخه ښه و ما به حسن د بحث په لکړه چې دا هر څه سوده د ولسم شرکارتي پر محال باندې او دلنموري په اختلافات او دغه پیل هم پراندې موضوع باندې وست چې لاملریکایانو سره خبرې ډېر ترخیس ولې او خبره غیر ډیپلوماټیکو حالات طلاړه بلاخره چې اخیری کې یو بحث دامتره سوچي ولسم شرکړی په ډیرو واضح او سپینو الفاظو وې چې په افغانستان کې روانه جګړه د نړیوال ټولنې لور ته د ځنګړې توګه د امریکا لور ته او دا دا با با تر هر اپودي موږ به د وسره امنيت ته تړون ونه لره تر څو په افغانستان کې سولره راغلي زموږ پان باندې د ولس م شرکرزي د غټوله دوره چې کومه په افغانستان کې پچایي وکړه تر ټولو او بهترینه چیرنه او تحقیقات او بهترین دریز امدا او چندړیول ټولین په وړاند باندې د سولې په برخه کې ونیو او لاغوینه د سولې غوښتنه وکړه او دا جوته کړ چې په افغانستان کې ستر سره کیږي د خپل د یمغه خارجانه کredit حتا دی نموړی یو بحث تا هم و چې نړیوال ټولنه یا څنګه توګ امریکایان په خلاف پند افغان دولت ته پیسیور کی او په چپلاس پند طالبان ووخت صد خبر مګ دی خپل لسمشل خلینه او هغه څوک چې کم تر کمه یو از دیار لسکاله په افغانستان کې نړیوال ټولنه سره نګ دی په څوبل کړه نه به هر و مخ کې هم لن نړیوال ډیپلوماټانو خصوصا امریکا کې ډېر پاتې شوی ساړي د هغه څهو چې یو قسم د سین په شکل سره معلومات راکړ وقت سمګ دا ګورو او دا اورو چې سمګ یو څوک چې د دوست پنامه باندې دی دی سمګ د مشکلاتو د حل تر نوم لاندې یو څوک راځي او دلته اووسی کې بیا سمګ دوخمن ته هم امکانات تر کې او د جګړي زمينه مسايده په دي معنا باندې سمګ لپاره یو د ټولو مهمه او اړینه خبرم دغه چې باید دربندې پوسی وي سي پوس <تصفح> نو دا چې د پخواني ولسمشر وخت خطر سو بیا نو نظام راځي او غي لار نه تعقیبي سمه پاند باندې د خپل یو یو بیل بحث او باید له هغه څخه نو پختنو وس سیغه د دولت وینډو یان او یا مسؤل چارواکی ویل د دولت تعالی ته تعقیب نکړه د امریکا او روسنۍ ستراتیژي د افغانستان پر وړاندې ای رښتیا هم څه ممکنه ده غواڅي چې په افغانستان کې نه خوالي بلکی غې ته د پټو کې د کنا دا همغه اختلافات بلخره نتیجه ده چې په خاني ولسم شری د امریکا سره لري ما خو دغه د ستاص لدین میز نه ول نور د میډیا وصخه دا باس کړي ده چې نړیواله ټولنه په زنګره توګه امریکا د افغانستان لپاره د سولې برخه نه لري او د دوی راتګ افغانستان ته دیغه مشخص او اهداف لپاره چې کمپسیمه کې لري دیغه لپاره ده چې هغه په ټوله کې دی هغه اهداف لپاره دوی رسېدل دی جګړې لري کېږي د سویل لار څخنه کېږي وخت سموګه د تحلیل دروست بولو یا په هداقل 30 فیصد به منو نو به مکتدا جو وت کیږي چې امریکایان باید په افغانستان کې تر پای پوري چې کم تر کم غزمه تحلیل برخه چې تر 2026م کال پوري باید دوی په افغانستان کې پاتې شي او تر 2026 تک 26م کال پوري دوی باید زمينه برابر کړي چې لافغانستان څخه د افغانستان ګورنډي هواډونو تلار پیدا کړي تروریزم دی تروریزم لیکدول دا په دې معنی باندې چې دا, دا غدلته کومه د اسیا په ست باندې د د نړیوال ټولنی یا مثلا د امریکا دي او د غوی د ملګرو کومه پروژه ده دا په ټول په جګړک تیریږي چې بدبختانه بو وایمه پروژه یا ډونر امریکا ده په دې پروژه خپل کول کې پلیکون کې پاکستان دا او د جګړي د څون توکي افغانان دا د امریکا د ستراتیژي ورکړندوی خپل په افغانستان کې د دوی حضور تر ناټاکلې نیټې پورې او چې وګاږی هغه نټه هم نه د ټاکلې چې تر کومه بدوی په افغانستان کې به فکر کوي پټوله کې د څومره جګړه تا زمينه سازي کول شي په افغانستان کې د څومره جګړه غوښول شي زما پاند باندې پټوله کې د امریکا را تاغ په افغانستان کې د جګړې یو پیلو او ترکل چې دوی وی د دې جګړې دوام به وي پدې کې هیڅ شک نشته چې موږ امداه حالوم ګورو چې کملورې چې د نړيوال ټولې نه په ټوله کې د نړيوال ټولې نه مخاليف بلل کېږي داوی له ټولو نه لمړنۍ شرط دا ده چې دلته باید خارېجان وجود ونه لری چې ترڅو پوري مکسول تراسو او پاينه حال کې دلته چې څوک ووسیږي او د افغانانستان د دولت واګي پلاس کې دي او د اغه غمالي سپورت لري هغه بیا وایي چې څړې د مادي او سیدو بيخلتلني ټنه د معلومات ترکل پوري وسی کوم دا به نه مانا بندي چې دغه دوار لور سره یو دی یو نیټه دی وټلونه تاکي دوهم بغیر لدینې چې نړيوال ټولن افغانستان ونوزي دی سولې بل شرط نه لري بنا ان دغه دوار یاغه په ټکر خبرې دي سره چې ترڅو پوري دا دوه طرفونه شرایط بدل نه کی او یا ماتو ونې منی د جګړه برونه ټولې څنګه اندښنه هم موجوده د نړۍ کې چې تقریبا 173 کال کې چې امریکا افغانستان ترغلي په دیپلماتیکو کې وا سوالي ډلې زپی ولی بار اکثر ډیرې وا سوالي ډلې د هم دوی په حضور کې په افغانستان کې راځي کېدلو اوس فعالیت کوي چې دا خپل اولس تو افغان حکومت تسره کوي آی رښتیا هم څومره ممکنه ده د امریکا د ستراتیژي د امریکا حضور دي لدی روس په افغانستان کې په تیر کلون کې کڅه هم څنډې کړي ولی د روس ته څومره ممکنه ده چې د جګړې ته د پټ کې کې خودل شي تاسو ګوري په دی نړیوال ټولنی یاخه په امریکا له طرفه چې کله په افغانستان باندې جګړه پیل کیږي دا غوې ټول هغه کسان چې افغانستان ته داخليږي هغه عسكر داخليږي او دی عسكر وظیفه داده چې هغه جګړه وکړي بدبختانه یو ډاکټر را لګلیدای نه یو انجنیر را لګلیدای نه یو معلم را لګلیدای او نه هم یو بلد سوکر را لګلیدای چې هغه افغانستان په درب باندې وځي دل تک ا روسرا ليګلي دي ك پاکستان لیگلی, دا ليګلي ك هندستان را ليګلي او يا مثلا دي ناتو غړو هيوادونو را ليګلي دي ټول عسكر دلته را ليګلي دي عسكر وظيفه ده د جګړه اجرا دي په دې معنی باندې ده چې سل فاتکی سل کال فاتکی ګي هم دلته به جګړه کوي د سولې طرف يا مثلا دي پرمختګ طرف دا نه دي مکتمه نه دي ولستمه او نه باید دا ته وکو او سه айریختہ هم پټوله کې د افغانستانو سنی وضعیت په کتو سره دا چې ډیرې د غندښنې هم موجوده چې ګواکې امریکا د افغانستان د سنی وضعیت څخه ریښتینې تصویر <applause> نه لري زکه لا هم جګړه غزیدلې او ډیرې به هم دا وایي چې ګواکې دوی لا وله چرغلې و او نبل اخر موخه هم دا و چې په افغانستان کې د جګړه هم د شدید په شکل پر مخبوزي فکر کوي айریختہ هم د افغانستان جګړه په چليدا هغې عملونه چې جګړه یو د کړي خپل په امریکا غواړي چې په افغانستان کې پاتشي یا هم ډیرې نور عوامل د چې جګړه نور او خنلک طالبانو دای شوکتکې خ ګل اخر ځبې یو خبر وکړ مګه د د چیز ماخله ل جورنالستان او پای نه حال کې لغه سیاسيونو چخه څخه چې افغانان ځانونه بولي خصوصا ځوانانو څخه هله ده چې د افغانان مساله د افغانستان سیاست رښتینی نه ملت توراندی کی او رښتینی برخه ده چې موک د افغانستان له حالاتو د افغانستان له جګړې او له امریکا سره له اړیکو مخ درست او هغه حقيقي انزور نه دا خسته نړيواله ټولنه امریکایان او هر څه په لاس کې لري او هر څه ګوري او هر څه د خپل د خپل تاریخ د خپل پل پلان مطابق مخته وي زما په ان باندې دا چې ته موږ دا بحث کوو چې چي... ګواک نړيوال ټولنه د افغانان حالاتو څخه درست انزور نه لري یا مثلا هغه په دې باندې نه پويږي دا د موږ د سیاست اشتباها چ کوي دا موږ بدبختانه بوワイ چې موږ خپل ستره اشتباها چې ملت ته غلط معلومات ورکوي او د امریکا په اداره کې د افغانان د جګړې په تهاوز او نقيص سرګندويني کې دا زد و نقيص سرګندويني په دې خاطر باندې کې چې دا افغانانو ځه زه... از, آز... هان مخشوش کی افغانان په د سيوالاتو کې و ساتي چې ترڅو پوریا غوي او درست لوري و نه ټاکي او, او معلومي نکړي او دا خلک زموږ په وړاندې باندې منسجم نسی تاسو ګوري ټرمپ دی افغانستان دیو ستر دښمن په مقابل کې یو ټویټ کوي او, او بیا ورسته سمدستي دا خبره کوي چې دا ما لخلب بستر نه کړی تاسو ګورئ چې موږ په دغشپارس کال کې نه بلکې په داتلوېخ کال کې لا هم یو کورنټکیغو وجلکیغو جګړې دي جهادونه دي فتواوی دي امنړیوال ټولنه او سر امریکایان تر پای پوري د خلکو په وړاندې باندې قاتی د ریزنه نشي ام دغه په خوانې ولسم شر د چې باس کی وی چې امریکایانو ماته دا خبره وکه چې موږ د تاسې غونډې پلس وادون پاکستان لا سنورکو د هغه خبرې دي چې غ امریکایان د خپل پالیسی مطابق روان دي دلته د تیر وطن به افغان حکومت ته به کامل ډول سره دلته تیر وطن دی افغان دولت دلته تیر وطن دی افغانانو دلته دلته غلط سیاست خپل دیموک داخلي ده دا د نړیوال ټولنه ده کوم د امریکا پر ځای باندې وای او لدی هیواد نتلې وای په امریکا کې مو یو داس جګړه روانه کړې وای موږ به څه کول اي موږ به امدار کم به پلان اتلو موږ به امدار کم دا په هیڅ صورت سره نسکیدلای زکه چا کوم داسې په بې پلان او بې ترتیب او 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 بې موخه او اهداف مختلاق سي خلک درته ماته خوري امریکایان خلک ندي چې دوی په 2013 کال یوشته پیړی کې ماته خوري او وینند د نړي پر سربند حکومت کوي پښتونخوا چې دغه د سیاست زو زوف او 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 نیمګړوالې زموږ خپل راب شو بل مهمه تر چې د ټاکنو پکل ده د ملي شورا غړو ویل دي چې د حکومت به پروايي کوي چې د انتخاباتو اراده نلري او د انتخاباتو لپاره د نوملکن په بهیر کې د خلکو لکم حضور ځخاندې خمن یو کوضیات همداسه وي د انتخاباتو د زندیدو امکان لري زاسې په ټولو کې اوس په افغانستان کې د خلکو کمران غډون او د نوملکن بهیر تاتله راي ورکول ده هغه موضوع د خپل حکومت هم اندیښمند او بلخره د ټاکنو کمیسون هم آیریخته هم څومره ممکن ده احمد ما ذہنیت په دې برخه کې څومره ماده دی ته چې بلخره خلک دلاره چې بل ستل شي صندوقو ته راي دی برخه یې هم لیکنه دی وکړي 카메라 هغه حضور څومره داندېخنه ورته پوهس کی په فعلی حالاتو ته په کتو سره به د انتخاباته کمیسیون رهبری د دې سره دغه کم هغه سیستم چې د انتخاباتو د د تذکره د راجستر او پای نه حل کې د انتخاباتو تر سر کې دوله پر جوړ کړی د ما په باندې د خپل نیمګړې ده او نیمګړتیا یاد ده چې هغه څرچې دو یو ملت ته ورانګي په واکه ډول سره د افغانستان په فی لیبی امن یو کې د دی دیور نه د چی ور به انتخاباته تر سره سي زم ما پان باندې امدا محل مو په کابل کې ګورو چې د تذکیرو دي سب پر پر مرکزونو باندې بریټ کیږي اولته په سلاو نفر باندې شهیدان او ټپيان کیږي ز وایم چې داغه تذکيرات چې د لشا په سبب خپل د انتخابات دغه دغه او دغه پوسټ د رایې لګيي او په تذکيرات دا د دابه په هلمند او په قندهار او په زابل کې د طالب په وجود کې څنګه یو څوک واخلالسې زم ما په باندې با موږ مخکې هم دا د د چلېدلولو چې د انتخاباتو په ورځو کې د انتخاباته په تسره کې دوه کې د انتخاباتو دی رائے پور کولو چې طالبانو په پډیر شدید ډول سره داخل غوته اختار کړی وي چې هر تا ډیر وختي جزا هم دی غوتو او غوونو په پریکول ور کړی ول اغو تیرو تر خو تجربه ته په کتو ساله په کتو سره او فیلی حالات ته چې دغه دوه سره مقایسه کې او دی انتخابات کمیشن دا ناقص پلان وګوري دا پدې معنی باندې چې زم ماپان باندې یو غټیلت هم امدا کیدلې سي دوه ماده چې بدبخت نه بدبختانه کم اسنادونه چې ما تر رسیدلې ته شي سمات ما سره شریک سي وی دا د چې په یو پراخه پیمانه باندې په انتخابات کمیشن کې تاسو روان ده ا په هتا دي سايتونو ودي دي دي جن ولایتونو پر پر ویشل باندې بحث وجګړې او جنجالونه روان دي زم ما پاند باندې لکه څنګه چې د ټاکنو پر سميلي پر سره د امداسي ملي کارکون کې اور تکول په کار راوستل را په کار دي چې له حمله الهلمند باید ووسیږي هم په پکتیکا څه هم ووسیږي هم له خوست او غزنیو پلانکي ولایت څه ووسیږي تر څو پورې هغه خلک په خپل ولایت کې په قوی ډول سره په درسته ډول سره هغه هغه د انتخاباتو پروسه مخته یو یو ستر څو پوری باغه الله خپل ټول بلاتي او ارتباط او شناخت ول قومي مشرانو مدني فعالانو زوانانو سره لغوص په استفادې ال تاغه ټاکنو لپاره زمينه په مسايده کې مګر بدبختانه ما درته ول امداه حال دسی او حالات روان دي چې ا ماغه د پکتیکا لپاره هم له 13 ولایت څخه نفر ټاکل سو دي په ټول ژوند کې د پکتیکا په سترګو نه دلدل په اساس به خپل رښتې هم دغه وضعیت په کتو سره چې د تاسوب او د شفافیت خبره سره لوس کیږي چې وګاک شفافیت به هم تضمین نوي درته کول لپاره پټاکنو کې فکر کوي آی رښتې هم ولسبته مرزوره خو کې په دې برخه کې چې راشي راي ورکړي او بل اخر صندوقونه تولاړي په دغه نام نه چې هم تاسو یې دا نوکړه حتی په ډیرو ولایتو کې چې ویل کېږي ولسوالی شاید محرومی پادشي ل ریول کول ځه په څو ولایات او څو لسوالی نه بلکې زوایم چې په هر ولایت کې تنظیمي <applause> ډيري ولسوالی زنن د غزنې مثال ورکوم په غزنې کې اته لسولسوالی دي لا ته لسولسوالی چې خلصولسوالی دي انتخاباته ورنړي چاالت پکې په کامل ډول سره یا طالب حاکم ده په دې نو سقوط کړي ده تاسو خپل ده پنځو ورځې مخکې دې شایدان وسته غزنې خواجه عمرې ولسوالی سقوط وکاو او ترټولو چې یو یو یوسترستونځه د اعداد چې دی غزنی په اتلسو له سوالي کې څوار لس له سوالي کې پښتانه ورونه ميشتي چې لاغوي څه خطر اوسه پوری په لسی جره کې یو پختون استاد نهسته اېلادت ده چې الته په کامل ډول سره یو یو فساد روان ده الته په کامل ډول سره یو غیر قانوني کړنه تر سره کیږي چاغه د 20 لپاره د انتخاباته حق ورکول کیږي په دوه سیمه کې نور کول کیږي مثلا کفه جاغوري او خواجه عمرې او یا مثلا دیو نور ولسوالۍ کاله انتخاباته تر سره کیږي اما په ګیلانو مقور قرباخه نه تر سره کیږي دا جنتر سره کې دوه خبره ځکه کوم چې حالت د دولت زمينه نه د ورته مرسته کړې مثلا امنیت وجود نه لري الته چې کوم ولسوال قومندان لیک د ولسوال دی هغه خپل د ځنی ډلو ټپلو له طرف لیک د ولسوال دی چې هغه خپل د فساد لپاره زمينه برابر کړي او پیسې واړي او د سنور ترڅو پرې انتخاباته په شفاف ډول سره نسته په مختل لرنيسته دغه ټولو خبرو ته په کتو سره بیرته هم د د د د عامه خاليجان او د دولت یو طرحه ز زبوله مچي دوی په داس شکل سره انتخاباته تر سره نکړي چې ګواکې یو سالم ملی او افغانی ولسی جرګه امین ستراسی زما په ان باندې کداسی ولسی جرګه راځي دابه دي ټولو به امني لپاره هم دې هللا را پیدا کوي چې دات څوک دي زک هغه مرختین افغانان وی هغه مرختین د ملت استاد وی هغه مرختین هغه درديدلي خلګوي چې کوم ل ول سوالو څخله کلو څخه خلګ د خپل راي او د خپل استاد په صفه باندې د عالی اجازه راکې دا خبره بشپړ کوم داخله کرازی دلته و سالیمه او, او, او رښتینه افغانی ولسیجر کرازی او دا که ما درته و سرایزی نو بیا د نړیوال ټولنیو په ځنګړې توګه د امریکا لپاره او هم د دې دولت لپاره سرخوګي کې د لس څونو چیز پویږم اغه دا د چې خپل دولت جمن نه ده چې رښتینې ټاکنې وې او, او په داس شکل سره ټاکنې وې پال کې رښتینې ملت استازرسي که د دولت د دې لپاره جمن وای نو بیا یې کوم طرح چې وځوی د انتخاباته تر سره کې دوله فار غوړه کړې دا دا طرح نه ده او نه ده حلار فکر کوي په دغه پروسیجر کې دا طرح چې وځو تر دې رو پر په دغه باندې په ټاکن کېږي ا سیند ځپڅه کوي رښتې هم نه امني په حوزه وي ستمر د ټاکنو یقه غزي تذکري د عامل کېدل شي د ټاکنو د خنلمه په کامل ډول سره ماته ستو چې خپل د انتخاباته کمیسیون رهبري یو ورکس نه ده په وخت نه بو وایمه چې به د دې ورکانل رس دیو دومره غټه ملي پروسی ا مشورې دی وکړي دوه ماده چې په ټاکنو کمیشن کې کوم تغیرات راغلو په کامل ډول سره د قانون خلاف یو عملو او وخت استقامت خلاف عمل تر سره کیږي دا په دې معنی باندې چل دی یو څوک راځي چې هغه په ماغه برخې تجربه نه لري په ماغه برخې بوختیا نه لري په ماغه برخې به زده کړی نه لري دا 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 ټول سره یو ځای کیږي بل اخره نتیجه ادار سی او سیاوي یو سالم تر نهس جوړولای یو سالم پلان نهس جوړولای بودیج نهس جوړولای هغه غواخونه چې کم ډیټا کول لپاره دی اغه نهس درکولای اغه دی, دی ویل لپاره حلاره نهس پیدا کوله دا ټول خبري یو ځای کیږي بل اخره مقدیته چې مق با شفاف تاکینل بل اخره د تیر په سیر باندې با بیا هم نړیوال ټنر مداخله کوي او اماغه د امریکا سفارت او خارجان اورګ بلاسو ريوکي څوک چې دوی خوخو اماغه برازیو څوک چې دوی خوخ نو هغه بنره فکر کوي په خپل د ټاکونکو لپاره کومه طرحه د چګول شي بو سني وزیر کې غپلی شي امنیتی وسله تر ټولو مهمه تر ټولو مهمه طرحه لمړی طرحه د چاغه دی 12 دهم رستیال څه د باندې یو کال ور باندې کار کوي او ورانه یک بدبختانه چې بیرته مخالفت ما ما خپل وکاو سرور دانش چې هغه حوزوی ټاکنی وي که هاوزه ای سیستم جوړیږي که زموږ په ان باندې تر ټولو بهترین او ملی او افغانۍ ولڅرګ به منځته راځي چله هر کلینه یا یا هدا کل هر ول سوالینه په ولسه جدی کې و استاد پیدا کیږي او هغه استاد به ریختینه دی ملت استادوی زکه چې په حوضه کې بیا متره ده نه د دا چې اوس په دوه هم اوزه کې زره دی ک دو زره دی کبدی اوزه کې هر نفر ل... مثلا یو نفر درې راي وړي دی بل نفر څلو راي وړي دی پنځم له دریم نفر پنځه راي وړي ام دغه د پنځه راي نفر به کامیاب وي خو دا دوی کې چې په دوه اوزه کې ل زره راي هیڅ فرق نه لري زکه چې دلته به سیستم د نووی حق باندې مړی او پای نه حل کې خلک د رائے لپاره د رائے ورکولو لپاره هم دمر راوتلی وخت چې لدی ول سوالي خپل استاد راځي لدی حوزه نخ خپل استاد راځي ل دوهم به هم د است راځي د پدی معنی یو خپدي د فساد مخنیوي لپاره سرکاري دریم بدوي چې هر ول سوالي هر منتقه خپل استاد ویلري او د دولت سره مستقیم رابطه پیدا کړي د استاد په با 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 اساس باندې او پاینې حل کې به دی دی امنيت په با بارګه کې در ټولخه ګام سي زکه چې کله ز په دې باندې پويګم با چې زما له کلینه زما اساسي ولوسي جرګي ته تلاي سي امکان لري ز دا ورکه په ځان کې پیدا کوم او پر دې باندې فکر کوم چې دا ټاکني به تر سره سي او پاینې حل کې دی امنيت وګه به لامین زلار سي په سني وجحت کې د هوزوي سيستم تر سره کېدل په کامل ډول سره شونه ده او تر ټول په اسانه او کومه ساري فور باندې شو نه ده تر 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 فیلی سیستم ا ماغه په اسانی سره تر سره کیږي د ټول افغانستان ولسوالي معلوم دی د غوی جغرافیه معلومه ده د غوی نفوس معلوم ده د دغه جغرافیه او نفوس ته په کتو سره په اسانی سره کولای شي چې په حوضي جوړی کې دوه ولسوالي درې ولسوالي یو ولسوالي د حوضه کې او بل اخره پراغوي باندې د کاندیدان وغه حق ووي شي او بل اخره انتخاباته تر سره کی ما درته په درو برخه کې د اقتصاد په برخه کې چې اقتصادي برخه پكامل ډول سره درسته یا خبي دي امنيت په برخه کې او د فساد په برخه کې چې فساد بل منځځي او تر ټولو چې لا خه افشان د اعداد چې امده ول سي جرګ بیا پرختيني ډول سره کول سي چې په افغانستان کې فعلي دی دولت او ملت ترمن چې کوم فاصله ایجاد دغه کومه کې او د سولې په د سولې په برخه کې غټ ګام پورتي په هیله لري موندنه چې ښه وسو جوړې وسې د چقپانوي تر څو دی وسې تر نو لیدونکو له عملتي ممنن نه خروونه همکاران سره په ګډه پېتره سو خ ګلالتان هم مانا لیدونکو دا خبرونه چې تاسو به لابلې خپل برخي ورانډ کړ په دې هیله چې تاسو هم د منلو ورګړزې د لطلبیا خې چارې د خپلمان بله خبرونه لیدونکو خو د خبرونه په روسي کې بیا هم د افغانستان د اساسي قانون دیوبې میمادي د لاواردل مهره وې علامه محمد شاه خارز خې چارې